बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कदरमंदो कतुन को द खैबर मिडल ईस्ट खगो मिनवालो द गर्द नड़ाई पुख्तनो रुनो खवेंदो मशरानो कशरानो स्तासो रोर स्तासो होस्ट और स्तासो दो जमान शगर जी उजली ब्या स्तासो बदरान खिदमत के आजर देख परवाना दा मरहबा रमजान कदरमंदो बदी हलेम हर चरते चे खाद उसे आबाद उसे खुशाला उसे लता सुन डेरा डेरा मन न कौम चा हमेशा द खैबर टेलीविजन से मिने कोई पखास तो का स्तासो खपल चैनल खैबर मिडल ईस्ट रेडी रजियात मिने कोई अल्हम्दुलिल्लाह नन जमंगा अथम रोजा हुआ पाकिस्तान के ओम रोजा था और दी सर सर चिकम दिन मौसम डेर जबरदस्त है दी सर सर चिकम दिन अलहमदुल्ला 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 रोजम डेर जबरदस्त तेरी और दासो इंतजारी जमंग दिख परवन होता जमंग इंतजारी सुकुल और खस्ता शांति खबर होता ननिख परवन डेर खुल डेर जबरदस्त था डेरा बेहतरीन परवन था पति की उमंग सरा मेलमान होमी दीदी सरा सरब जमुन सरब कुरबाना होमी और दीदी सरा सरब जमुन सरा यो डेर खुल डेर खस्ता नातफान होमी चिनागुना उमंग नातुन और सरा सरा पति प्रोग्राम की तरह हमेशा परंग तासुमा गोरी कल कल जी आवाज में खूबिया हम नहीं हम आवाज जक तासुमा सरे और चिकल तासुमा सरे नो बेजान आवाज ही न गणा नो जमा सरा जमन जमा पति प्रोग्राम की चे हमेशा पति रोज तासुदा प्रोग्राम गोरी जमा सरा जमा हमकार अमल गरी चे तासु डी रजियात खवा हुई सपना वफा पखेर अगले रोज जी अस्सलाम वालेकुम हिलाल अरम जमान खान चे तासु बहुम रोग जोड़ी आओ जमन कतुन के बहुम रोग जोड़ी आओ इंशाल्लाह जमंग दना ने प्रोग्राम ना ددی مبارک روزی پبرکت باندې با ان شاء الله زمونږ د دې پروګرام نه بخوان داخلي او خپل خپل ناتونه وسنګ چې تاسو ویلي خپل خپل ناتونه به هم اوري ډیر مننه تاسو نه هم ډیر مننه ثانک یو سو مچ د تاسو نه چې تاسو دروځي په اولنی ورځې زمونږ سره راغلي وي زمونږ سره په دې ترانسمیشن کې تاسو ګډون کړي او برخه غستې وا او دغه رنگ نن خو تاسو د پروګرام خپل ورځ ده نو تاسو نن رالای نو ډیر مننه ثانک یو سو مچ ددی سره سره با چکم دین او نن خوري خولي خسته خسته میلمانه هم دي اور ددی سره سره چکم دین نن موږ ستانه خوږي خبري هم اور خو ددی سره سره با تاسو موږ ته بخپل غږ کې خولي شانتي ناتونه هم وړاندې کوي بالکل ان شاء الله بالکل وقوت شانتي کوشش وکاو ان شاء الله او ددی سره سره چې قدرمندو کتون کو زمنګ خبرونه هو تاسو ګوري امید لرم ته ملرم چې د نن نه بډې ذات خبرونه نه بډې ذات خوند اخلي پدې کې زم سره ډېر خولي ډېر خسته او ګلالي میلمانه هم موجود خولي ماشومان ماشومان دی خولی ماشومان ښه زمور تا ګلالی ماشومان دی خولی خسته ماشومان دی قدرمند وګتون کو نن زمنګ سره په پروگرام کې دوا خسته ملمنی هم دی او دغه ملمنی چې کوم دی منګرا بللې دی دا غو سره به منګا دا غو نړی خولی ناتونه هم او دا غو سره به د ورځې پخلا خبري اترې هم کو دا غو سره به دا غو د کور پخلا بم خبري اترې کو غل چې دا غو دا ژوند دلته کې څنګه تیریږي نو زغوانم چې سٹارټینګ به مونږ د افرا علی نو کو افرا په خیر علی گئی په خیر علی درته وایو ته څنګه خی سیرت خره بالکل ٹھیک ہے ما تو غور زغ دلته ناسیما ها څنګه روزي دی ماشاءالله څنګه رواني دی روزي خخ کولی خټک رواني دی اور امی دی څنګه دا علی بی امی ابا ټول مخدی پکور کې ټول خدی ټول خیر خیریت ته دتا پروگرام ګوري کور کې ناستی پکور کې ز ار اورس ناسته نه نه نن تاسو کور ولا ګوري تاسو پروگرام چې تا په ټي وي کې ګوري ګوري با ها ډیر خوشاله نن دل ترغلی نن ز سم خوشاله چې دی پر راغلی اکثر ستا والی سے برادلو علی بیا غب تن راوستي کنه نن موږ ورته وی چې تا بند راولو نن ما منګه فرار راولو ما ورته ویلی سټیم کې ما وی چې نه بس نن د دې پروګرام کې انسر شو سم د خدواړه ملګری دي د سکول او داسې په جړا شو وینه نن به موږ خامہ خازو خطا روزي چې کوم دین سونی ولې دی په دې ما روزه ما یوی نی ورې دا زکه چې ما زکه چې دا پښمنی لزنو مرا پس زکه ما نن یو نی ورې وا بل ورې خا په بدر دی ونی ولې وا دا اوس تم می ابو دیم چې تا په پښمنی را پسې کنه نن زه راځم به تاسو پر پسوم به په جمعه باندې وا ار اورس مونږ پسو وا هر جمعه برت بنی سي ډیر ښه نو نن چې تر اغلی نو ان شاء الله زمونږ چې کوم دی وخت ټول کتون کې تا ګوري نو مونږ ته بخولي خسته شان ناتونه مو وای کنه ټیک شو ته یوازې راغلی کده تاسو نور څه پښته ما نه تاسو دی دی وخت ته یوازې راغلی کنه تاسو سره تاسو ملګری ملګری شته زما خورشتي سره ملګری خور نوم دی زما د خور نوم د سمیرا هلا ډیر ښه دومره یو بل سره مینه لګی چې وچ زما خور ده کنه لکه یو بل سره ډیر زیات مینه لګی سو میرا په خیر په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر علی زان انکل څنګه ښه الحمدلله ته څنګه یې سپنا وا ابو فتا څنګه یې زم بالکل ښه مته څنګه یې زار وی لګی او تا خو نن زما سره جامې میچینګ اچولې دي
او تاسو جوړ یو څه دا هغه ما سره نن ما په ما ته لګې دو چې نن په سپنا انټي بلو جامې واچي یا پینک ګینې ما پینک اچو لوکو ما بلو اچو خدا بیا غلط شي وي وي زار وي لګې وي قربان ته څنګه یې روزي دسم دیری کې ماشاءالله ډیر ښه تیریږي او نن بالکل زبردست دیری ګل الحمدلله نن ته افراد ان سره راوستي دا او تاسو ډوړ راغلي سکول کې میوزې اور دوڑا چې کم نن ولته کې لوبیم په یوځای کې وای غنا او ماته چاوري چاره ته ویلو چې دی دوڑا یوځای ناتونه هم وي خولي خولي خسته خسته نو نن به زمون کتون کو ته ناتونه مړاندې کوي کنه او مونږ به وایو ها ان نو د نن را لې زمون خیبر ټي وي کور ته کنه نن څه خوش تمره خوشاله نن زه ډیر زیات خوشاله يم چې زغ خپل خور سره راغلی ام دلته ډیر زبردست اور افرا څنګه تاسو خوشاله خی ډیر خوشاله سم خوشاله يم چې خپل خور سره راغلی ډیر زبردست ماشاءالله وای دا ما تاسو ګوره دي ته مینه زیات یو بل سره مینه لګی ها نو خويندو او تازه ټول خويندو ته مې چې تاسو خپل کوم دغه شان دی مینه لري دا سم ملګری دي چې بالکل یو بل ته بالکل خور ویل دي ها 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 نو سمیرا تاسو روجی نسلې دي ما اوس پورې خروجی نه دی نیولی زه سبا او بل ورځ به دو روجی نه نیسم ویلکم بیک یو زلی بیا ویم تاسو سره کلی پروگرام تاسو ګوري مرحبا رمضان د دبي سنټر نه نیخ پنیغه په خیبر مډلیز باندې زه امید لرم تم لرم چې زمونږ د پروگرام نه بم تاسو خوند اخلي زمونږ د میلمانه چې کوم دی وخت کې استودیو ته راغلي دي زمونږه دا غو د خپل خوسته خبر نه به هم تاسو خوند اخلي سپنا بالکل زه خو داسې سوچ کې کړم کنه چې زمونږ خپل خبرې غدا کو نو کې دي چې زمونږ د پروگرام دی واخلي دیو دی هر څو واغله خو دیو دی راضی کنه او نو موږ خپل خبرې کوي چې موږ خپل خبرې خطا کړلې بالکل نو دا د لیسو به خبرې اترې هم کو او بیا به خاص په توګه زبه کتون کو د خبره کول واړم چې د روزي مبارک میاشت خپل میاشت نه کا میاشت او په دې کې موږ تاسو لپاره کار دي چې د نیکه کارونو کو د ثواب کارونو کو د مینا محبت کو د چا غیبت کو او په خاصه توګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کنه چې ستا چې د ټولو نه زیات چې کم هغه حسن سلوک دی او دغه زیات حقدار دی هغه حقدار دا یا حقدار دی هغه د تا مور ده جی نو مور چې کم ده د مور او پلار دی خو په خاصه توګه زبدا خبره کوم کتون کو ته چې مور چې دا هغه یو داسې هستی ده چې دغه نیمو بدل په دنیا کې چرته هم نشي پیدا کېده ٹھیک شو او مور د اولاد سره ډیره زیاته مینه کوي هغه که انسانان دي هغه که تاسو موږ حیوانان جانور دي هغه د خپل اولاد سره ډیره زیاته مینه کوي نو باید موږ او تاسو ټول له پکار ده چې موږ د خپل مور محترمې او د غړي قدر وکړو که ژوندې د غړي زیات خیال وساتو نن به موږ د مور په دغه باندې مخته بوزو ان شاء الله خو موږ سره دی وکړو کال السلام علیکم کال کټ شو او اولنې کالر خو بهرال انتظار یو کو نو سپنا خبر ادا سي د جزم صدا به ملمنې هم ناس دي خو له ګلالې ګلالې د دینه بناتونه هم او خو ما لګسم چې تاسو وچې مور چې کوم دنو هغه وي د مور د خپل اندې جنت نه او د مور قدر چې باید چاو کو نو هغه به چرته هم ناکام نه شي مونږ به سمې غي نه پښتنې کو ها چې دا د مور قدر کوي او کنه مور سره هلپ کوي کا کوي کنه کوي هر از خپل مور سره فروت چاټ جوړوم امي سره امي مم ناشتي چې زه سنگ کټ کوم امي مم راځي را سره هلپ کوي چنا چاټ جوړوم امي سره فروت چاټ جوړوم سبا مون پکور کې ماکرونی جوړ کړي او ځوان انکل تاسو سره پکور کې جوړاوي وای ز سوال جواب ز پکور کې خو زما پام ژوند کې خو ز خپل کور کې چې دین او خوراک چې دین زما کړای ډیره زیات خوږي چکن کړای شو یا مټن کړای چې دی ازګر په شوق جوړو ما او زما خوږي ګم کنه هم دا جوړول شم ها ما ته چکن کړای جې ډیر خوږ دی او سپنا انټی تاسو سوره روزې نیولې دي ما سونه روزې نیولې دي ما خلا اوسټولې نیولې دي لا خو مې اوم نه دخلې یو کول اخلو یو کول اخلو صبر وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
زمان ویسال دے سلامون تاسو تا او سپنا خور تا او وارو دوارو بھولونو تا وعلیکم السلام ورحمت اللہ تاسو بخیر علی ویسنگ تاسو خیر جی مانانا جی الحمدللہ جی امن دا جی سنگ روجہ مو ماشاءاللہ روز مو سنگ تیرا شوا روجہ مو سنگ روانی دا خیرہ یرا ماشاءاللہ الحمدللہ دیر مزدار روز تیرا شلا خواہ ماشاءاللہ دیر انتا تیارے ہم شروع کل دے جی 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 مرگری لگیا دی سو پکوڑی پخی او ماو لورا خل دی ما دیتی خالی لورو اخلو دا بس خواد تاسو کار چی دا غصر بڑو بودا جوڑا وائی نه نو ټول کشران دی او ما پریزیم نه کار دا خو دا بس خې څه د خوند لګي هغه روزما دی هغه مازیګری چې دغه بلند شي لګ کنه جی جی نو زمو سره نن دوه ګلالي ماشومان هم راغلي دي نظم پروګرام نه خو ان شاء الله زه امید لرم چې خوند به نه اخلي ماشا الله په دې ټول ګلونو باندې دا چینل دې خستا ښکاري دې رمضان کوي او سپنه خورم من ما سره د شورا جی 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 بالکل بالکل جی ډیره مننه خوشاله اوسې آباد اوسې ګرانا او ان شاء الله د دې واړو ګلونو نه بناتو نه هم او ریتا صبح او مونږ به هم اورو او پاتې د خبره تاسو د موضوع د مور په دغه کې چې موضوع ته ځان څنګه کنا جی جی نو دا کومه ځان سره چې موږ دغه لکه نه ونه میسج ما ځان سره ټول دا کړل نو چې کله هم کال کوم نو نه میسج په دغه په هر دغه کې د حکومت جی نو په هغه کې دا میسج هم او کنا جی الله دې موږ لا څومره مسلمانان یو هر مسلمان د دې د مور خدمت کول توفیق ورته امين سم امين امين ابا ډیر بختوري چې کوم مطلب دا دی په وطن کې او خپل د مور خپل خدمت کوي جی بالکل نه او موږ له دې هم خدای توفیق راکړي او ټول له دې ورکی او د چا چې مور خپل نه نو هغه له دې الله پاک صبر ورکی او د هغه مور خپل له دې په جنت فردوس کې اعلی مقام ورکی بهشک بهشک دا لګره مخکې زمون یو مرګره دې رشتہدار هم دې د هغه مور وفات شي دا هغه د پاره مطلب دا چینل توسوس را دعا کوم او هغه نه علاوه ټول مرګرو ته ټول مرګرو ته خصوصا د روزه کې چې څه غلطي نه کړي مور خپل ته نه خپي هغه راځي کوي جی بالکل نه او دې هغه د خدمت کولو توفیق ته مونږ ټول الله پاک راکړي امين او ماشاءالله پروګرام دې مزدار روان نه نن څه قسمت چې پیدا کال زما ولا کې معنا وکړي کال چې کوم هغه کال نشو هغه هغه کار څلک شاندې بالکل جی بالکل او ان شاء الله پروګرام ګورو ناتو نه بده ګلون ناورو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تاسو نه به ذکر کوو ته سوای غبا ورو ان شاء الله نه علاوه ډیره مننه تاسو زموږ مشرانی مونږ به تاسو نه ذکر کوو دا خبره نشته دي ان شاء الله وعلیکم السلام زمندران روڈ چمتا ہمیشہ کال کی اللہ دی رضا تل خاد اور آباد خوشحال لدی دا مور موضوع مازه کله شانتی دا چې مور په دنیا کې تاسو مو ډیر لوی استی دا دا مور سره چې کم دنه باید مونږ ټول لا پکار دی چې زم د ټول ناول ځان واخلم به دا رنگ نور شي کم دینو چې چا مور ژوندې مین دی نو هغه به زبایم چې خوش نصیب وي ځکه چې دا غیر په دې دنیا قدر وکړي مور یو داسې استی دی چې هغه نه پیدا کیږي مور نه همیشه تا په خپل خېټه باندې ساتي بیا چې کله ته دنیا ته راشي مور د تا د پاره هغه په کم حالت کې ته ای که بیمار ای که په هر څه کې خود ته سوره خیال ساتي د هر وخت هغه چې زما دا بچي دی تر د هر کس تا ګیروم سپینه شي ته بډام شوی خو مور چې وي هغه زما ماشوم دی بالکل د مور یو دوره حق دی نو زه ټول کتون کو ته هم کده چامین دی ژوندۍ دی په دې دنیا دی مور خپل ټول خو په خاص توګه زه بدایم چې مور قدر وکي مور شي دی او داسې استی دا ز ډیر به نه ملاوي خزي به هم تاسو ته ملاوي شي دوستان به هم تاسو ته ملاوي شي اولاد به هم ته ملاوي شي مور بلار په دنیا کې چاته هم نه ملایږي هغه یو زل راشي او لاړ شي بیا کوم ډیر افسوس کو ډیر ارمان کو خو هغه بیا اسم نه ملاويږي نو باید پکار دی چې د مور قدر په کور کې خپل زنانو ته موي چې هغه د خپل مور قدر چې کوم د تاسو د مور قدر وکي دا به په دنیا کې مخه خاله او په اخرت کې ده اوس په لار شو ملمنو طرف ته لار شو خاصو میرا تا خبره کوله انکه هغه ما ویل ما خپل مور دوم را خو خاله کنه په مدرسه دې کې ما خپل مور ته کپ کیکس جوړ کړی یو اوف زار ماشاءالله یار مور تر سره مين لري بالکل لکه مور سره ما سار نه والا ما خام پورې ما کیکم جوړ کړو او مدرسه کارډم جوړ کړ خپل مور ته خدا دا مور مدر ڈے پر روز باندھی چلے کہ مور وس کلم منزلہ پا روز کنا مدر مور قدر پکار دے کنا
او ټول ته پکار دي چې د مور قدر وکړي مور چې لار سی او زل بیا کله نه ملاویږي خا زبردست نو زه یو کال اخلم صبر وکړه السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی بخیر اغلی جی عائشہ خبر کوم پاکستان نو عائشہ پاکستان د کوم ځای خبرې کوي تاسو پاکستان کې جی پاکستان لوی دیر نه خبرې کوم لوړ دیر نه تاسو څنګه ښه په خیری خیر یو جی تاسو څنګه زمان بھائی بالکل شکر دی الحمدلله تاسو کور کې خیر خیریت دی روزه الحمدلله ډیره ښه روانه ده تاسو خو به وروځي لور دې د کال ډیر خپل ډیر خسته کال روز موږ خسته شانتي خور کوي وا چې موږ ته کال کړو ما غوښتل چې د افرا سره او د سمیر جان سره چې کوم دنو خبرې وکي خاص مې ته خبر کوله جی انکل تاسو تاسو مور دوبای کې ده یا پاکستان کې ده زما مور پاکستان کې ده خو زه بس سر ما ځاړم کنه ما ته کله را یاد شي ډیره زیاته نو بیا مې چې کال ته کو زه ما امیم ناس زمو پروگرام ګوري خاص تاسو امیم ناس ته وای زار ماشاءالله اوس به افرانه پختنه افرانه پختنه کو افرا د ته مور سره سره مين لري زمو سره سم مين لرو ار اور سر سره پکې چن کې مدد کما سره دا چې ور سره پام کپونه بیا ان زمو ور سره هلپ ور سره ار اور سکم هلپ ور سره کوي کنه ابو دې باندې دې ګانا د امي دګ امي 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 دوا نه لک شانتي امي ګران دې کډې کا ابو دواړه یو برابر دي دواړه یو برابر امي مې زیاته امي سر زیاته او تاسو خو هندې رونه قران سورې زما خورانی دو خورامی نیدی از یوا دری او زما یو سمیرام دا سمیرام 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 زما خور دا اوف خدای پاک ارون سو دی زما رور یو مرور یو مرور دی او تا طول مشرح خوری طول مشرح نه از سمیرا طول مشرح خور دا بیا سمیرا مشرح کلا مشرح سمیرا لابا خبر ماشاءالله د تاسو د دوړو ماشاءالله یا د غمینه دی الله دې سلی دی ز ټول ټول خويند د دغه شانتي هم دغه شانتي مين لري په دوستانه کې کنه د څه خبره ده کنه ولله دا څه کولی خبره کوي کنه ایو کول اخلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته زمان لالا بخیر اغلی محمد امین لالا خوریا بخیر اغلی دالینا ماماجی ماماجی څنګه لري خیر دی الحمدلله تاسو خیر بخیر یې خیر ماشاءالله چې تاسو بس پرې سکرین باندې وینم کنه نو دل باغ باغ هو جاتا تھینک یو سو مچ مننه او نوین مې تاسو بس را ته وای زمو سره یو دوه ډېر ستر ستر ملمنه راغلي دي او ماشاءالله ماشاءالله وره هم دې سپنا خور سره دعا سلام جی جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام خیر تاسو خیر تاسو خیر دی لاله تاسو څنګه ته به تم خدي د روزي خیر واني دي برابر مننه کامیاب سي خوشاله سي چې تاسو په دې روزه کې ټایم واسي او زموږ پروګرام ګوري شکريا شکريا زمان لالا جی قربان یاران نن خو ماشاء الله دا چې مخ کې د ملکان سي پروګرام چې بو کنه خیبر صحرا خیبر صحرا لکه مخ کې یو من منر اتلنو مشمان وبګنو ټول لکه مطلب چې مشران براتل زوانان براتل کنه جی ما ته راکونه ماشومان نه غوږه چې به زموږ کاله لا ته وایا چې ماشومان ولې نه راغواړي پکې زمونږ پکې دغه نه کیږي کنه لکه ماشومان پکې نه دی راغلي او که دا پرو خو ماشومان هم ګوري کنه نن نن بل دا وړو هغه ګیلم را لګل خو ما نه ګوري زموږ کان څه ته وایي چې که چېرې ماشومان را نه لونه بیا به مونږه د دغه نه به ټي وي ته به نه شو زمونږ سترګې به خراب شي بیا به فراخان ته زموږ خان کته وایي چې مونږ بیا پیسې راکوي که زموږ نظر خراب شي احتجاج ورته ور باندې ښه نن دا هغه ګیره چې دی پوره شو تاسو ماشاءالله دا چې خسته ماشومان د نظر دې نشي د نظر نشي الله پاک دې مور پلا ته نه کمل لوي کی امين ثم امين ثم امين او زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د ماشومان سره دومره مینه کوله جی ډیر درته دا شی وی دی چې نبی علیہ السلام با عبد الله بن عباس او عبد الله بن عباس او کثیر بن عباس راوختل او غیته به فرمایله جی چې ما شومان به تاسو کې چې څوک د ټولو نه لکه غوته تاسو په منډه شه د ټولو نه مخکې چې ما ته څوک راوړسي او ما ته لاس راوړي جی زه به هغه ته چې کم دی په منډه ورغه په مخکې راتلو باندې دا پلانې پلانې سیس بوده چې کم دی ورکوم ماشاءالله به چې وکړه هغه رالو هغه به د خپل سینې سره چې کم دی جو قلوب نیولو سوق په هغه رسته چې
ورالن ناس پون رسو باروی اوگی تبه او بی مبارک تبه او خاتل کنا اسو بسینی مبارک تا نو دا جن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ دا پار دا دعا کولا چی یا اللہ پاکا تدت چکم دی کتاب اللہ علم او دین پوها ورتا ورک لکنا جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم با دا ماشومان سر دیر زیادت مینا کولا جی او دا چیم دا زم دا زم دا دین بوزغلی دی دا بس تبا زمان دا ملک واغی زمان دا دین معمولی خبر صحابی مرتبہ در پوری دنیا شہداء صالحین نیکان صالحان چراغون شی در یو صحابی صرف یو ویختت نرسی نم ویختت نرسی جی بلکل لیکن مور تی خفلا او سای نخی جی بلکل نا پکار رچی منگا بایی در پوری مور دیر خدمت زگور شپکو بچو پلاری ما جی وزن زمگا الحمدللہ مور پلار جواندی ری زگر چی لار شما مور چی ساری کنا سر بجیمی کچی تا چوٹے دا میلو شی نو بس اللہ کا سادر پسر کا الگ سالی دی الگ سادر دی سکو اینا سادر لار کے الگ چی کم الگ ڈوڑا کھول لگ نہ کھول لے لگا دا من دری رونے دری وڑ دہ کا حال دے لگا دا مور دل دم رکھو گی کنا جے شپو کو بچو پلار جی یا ہم دے مور سر مطلب دا جندر پکے دا ڈوڑا کھول لگ نہ دا کھول لے تے سادر پر سر کھلے کنے الگ پر گرمو تے جیو جی نو پر سر بانی کم دے سادر کیدا دا دے مور مینا محبت دے کہ من گتا سو دے مور چی کم دے او یہ سڑی وی پیسے تے لگا تا مور نے پیسے ولے کی اگے چل ورکی ولے کہ پر دا خبر وصولا مور خوب دی دنیا جنت دے نو افرا اس پہ افرا تراشو افرا نو لک چر دیس د روزی مبارک کی رتا ته برتا وای کنا د غبرتا سومیرا افرت افرت رتا سوای روزا کی سدی د کڑی دی از د کڑی دی ماشاءالله نات وای نات وای دینا علاوه س سدی د دی د دینا علاوه ز قران و ما منس کو ما سوما سپاره کی د ز پ دریا می سپاره کی ما مون زو دست ل درزی ار سر ار زی مون زو دست سنت پرس لکشن دیتا ماشاء الله لک تلاوت او ک کن لکشن دیتا لک الحمد لله یادی چتا د کم یادی لک ول چ پیادو سنگا الحمد درزی مون درزی جی و الحمد و الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب والضالين امين ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله دیر خو دیر زبردست سمیرا ته برداس تا تب تاس ما شاء الله خو بڑے سمیګی نه سوال کو جی سمیګی د خوب دوا د لدرزی او اللامین لکسنتو نا دا نا دا خوب چې بده کیږي نا دل دې څه ورنه ورځي کنه اللهم بسمک اموت و احیا ماشاءالله ماشاءالله ها ډیر ښه ډیر زبردست نور در سره راځي څه دې ذکر دي ها ته ډیر سره راځي زه تاسو ته حبيب موږ ته قل والله واحد هو زه قل والله واحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله ډیر ښه ډیر ښه ډیر زبردست دواړه جنکې چې دي په تیاری کې راغلي ګور خو د زمانه پښتنه وکړو چې انکل تار روزي نیولې دي کنه دا روزه خلک بیا څنګه ماته یې چې د روزي دعا څنګه د روزي دعا اللهم انا لك سنت وبك امنت وعليك توكلت وعلى رزقك افطرت ما شاء الله الا خد دعا ورزي ډیر ښه ډیر زبردست ځان انکل زه تاسو نه یو سوال تاسو کوم او بریک لزو کزا کای ست خاص سوال
ما ویرو چې هغه وګوره اوس په ټیبل باندې سلور ګلاسونه پروت دي. سلور ګلاسونو کې اوبه ختمې شوې دي، نو هغه اوبه به چاس کلي. او دلته سلور کسان دي، زه یم او زما خور ده او زما انکل او سپنا وفا د ګلاسونو کې اوبه چاس کلي دي. دا به د بریک نه پس درته ووایو. بریک نه پس بریک ته ځو، واپس راځو. قدرمند دا ډېر مشکل سوال دی، سوچ به کوو. بریک نه پس بریک ته ځو، واپس راځو. ویلکم بیک. یو ځلې بیا ویم تاسو هر کلی پروګرام تاسو ګورئ. مرحبا رمضان د دوبۍ سینټر نه نیغ په نیغه په خیبر بډلیز باندې. زه امید لرم، تمه لرم چې د پروګرام نه به تاسو ډېر زیات خوند اخلئ. سبنا او د ګلاسونو جواب ورکړه، وسغلی کېږه ما دا خو دومره ګلاسونو کې اوبه چاس کلي. په دې بریک دوران کې ما ډېر ته کوشش وکړو چې دا ماتالو ښه څلور ګلاسونه دي. سلور گلاسونو کې اوبه پیله کې ډکو، اوس هغه اوبه سلور گلاسونو ختم شوي دي، نو هغه اوبه به مونږ سلور کسان کې به چاس کلي. ما یا افرا زما خور یا زما ننکل یا سپنا سلور وړه به یو کس اسکلي. نو چې دا کې دا کېدی شي گلاس نه چار سړي خپل گلاس ود کړی، سلور وړه گلاسونه دي ختم شو. زما دغه دا دي، زه تاسو ته وایم څه نه تاسو یو مرته دي. زه سوچ کوم چې کېدی شي د گلاسونو کې اوبه نه وي. نه دې کې خو پوره اوبه ډکې وي. هغه چې ډکې دي ډکې وي، نو بس بیا اوس مونږ ته وایي. نو مونږ نشو ویلې تا ته مونږ هغه ګیلاس لاندې نه ماتو. بس هغه نه اوبه ټول تلې دي، هغه ګیلاس د لاندې غړې ماتې وو. سلور واړه لاندې نه ماتو، یو نیم ماتو یو پوره ماتو، یو خو لاندې غورځېدلې او بل چاته سکلی وو. بل څه سوال خو دې نشته کنه؟ زایزه ده تاسو ته یو شاعری سناو کوم، اردو شاعری ده. ٹھیک شو، شاعری نه کیوں نہیں کیوں نہیں. یس اف کورس، ولینا ولینا. ایک چینٹی نے کاٹا تو چینٹی کو جنون ملا. ایک چینٹی نے کاٹا تو چینٹی کو جنون ملا، ہم نے خارش کی تو ہمیں سکون ملا. ډیر زبردست شاعری وه. دا ماشومان دا ډیر زبردست شاعری او دیو کې شابودین بیناسته په ابو ظبی کې. شاب لالا وای چې پروگرام ګورم نن، پروگرام ډیر زبردست دی او ډیر خپل دی او ډیر زیات خوند راغی. تاسو سلام علیکم. السلام علیکم شاب بھائی، ډیر ډیر مننه چې تاسو ناستي او زموږ پروگرام ګورئ. ها نو زه خیر سوالونه ته پوښتنه خو به رسته کوم. خو اوس به افرانه بدغه اول بزان افرا وای افرا ته بزان نه ته وای کنه. ریډی جی ریډی نو اوس دی وخت زمونږ تون کی ټول تاسو ته ګوري. نو خپل شان دي خسته شان دي ناتس دي نه او چتا واس بچتا واس کی خپل خپل سرور کی چوي نو خوان برا کی مون ټول ته صحیح ده. ریډی جی جی نو راځي چې د خپل شان دي نات نات او د افرانا او بیا خبرې کوو. حسبی رب کم بل ناتی تو کو جامن کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کو جا من کو جا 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 الہام ہے جاما تیرا قرآن امامہ ہے تیرا ممبر تیرا
कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। माशाल्लाह माशाल्लाह देख कुली सुमेरा, माशाल्लाह जबरदस्त। तू कुजा मन कुजा دامن پسلو رزو کې یاد کړو پورا یو ګین سار نوالش په پورې هر وخت یاد کولو دا چې جولې کې مم لو به کولو هر سب هم کولو دا مم دی بناتو نه تاسو سوچ کوئ تاسو بس نه سوچ کوئ یو بل نه دی افراو زویلی شو اب بیا لکشان دی پسته لکشان دی پسته وای کنه په یو کال اخلو السلام علیکم وعلیکم السلام زمان انکل څنګه ښه په خیر محمد آصف خان د ابو ظبی نه شکر پروگرام کی اور محمد آصف روز دی څنګه تیرا شو شکر بالکل ښه تیرا شو نن زمون پروگرام ګوري خوند درکې کنا ماشاءالله نن پروگرام په تم مزه کوي چې رښتیا ټول پروگرام نه ډیر خسته وي خو ماشاءالله نن ډیر مزه کوي او د مو په حق له پروگرام چې کوم دنو دا لګ خوند کوي دا ماشاءالله ډیر خوند کوي ها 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 نو زمون د ماشومان خبرې مخخي کی کنا ها ولې نظر په دې فن نه کی خبرې دي ها نو سب پیغام لري سب سو وای چنن ماشاء الله موریانو ته سب پیغام لري مور ما ستا تا وی جز مور ډیر زیات ماینه نیم کنه لکه زما بر نو ما غختل چنن منګه خبر او کو زمون موضوع چې داغه د مور د کنه نو د مور چې منګه قدر وګن سو وای چې مو پکار د چې منګه خپل مین دو ډیر زیات قدر او کو ډیر زیات خاطر او کو ډیر زیات خدمت لو کو ولې نه بالکل مور خدمت خو بس مور خو بس مور اوری وی چې وو گھر جنت ہے جس میں ماں ہے جس کی اماں نہیں ہے تو بالکل اگر پتہ لگے گا جس کا مورن مورانے نہیں میں دی خی چی سو کولا پ جندانہ من ډیر قدر اللہ دے طول خو میں دی کم نے روغ ساتا اوری مارو نہ ساتا اوری او تو خو خپل مور زیاد میں نہیں کنا ہاں جی ولے نا صحیح ده کنا موږ زګه موږ وی چې راځنه د خولي خوږی مور چې دنو ذکر وشو نو ډیر زیاد بخښي کنا پدې خپل ورځ ما چې الله دا د اپ کوم ډیر خسته دا بیگ درې مور په بارا کې اوري زه وځم درې مور بارا کې شیر وما جی هغه چې ګرځي د جنت په ته مزان کړوي اها هغه چې ګرځي د جنت په ته مزان کړوي زما جنت زما د مور په یو خندا کې دي زما جنت زما د مور په یو خندا کې دي بالکل ډیر ښه ډیر زبردست یا ډیر ماشاءالله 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 نو بس ریګولر کال راند السلام علیکم او چې څوک دا پروګرامونه ګوري غیته السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله زمرو دان کرد السلام علیکم وعلیکم السلام دا غیته ترمن تاسو ډیر سلامونه ډیر ډیر مهرباني او ما خام لم څه تیار کړی دي نو بس ما خام لا فوز مونږه کانه تیار را دی بس پکوړې مکوړې دا ټیم ته ځوکم ته چرګان مرګان ته دانی مانیا چولې کنا چرګان هم ساتلې دي چرګان دغه هغه وزګر دی راګر دی او کنه چرګانو غره خاص کار ساتل چې دغه روزی غره او کنه تاسو خوراک نه کوي چې او ته ورځو چې سارو کې په بنګ بنګونو په پټې مو چې پاسې پښمنی دا ها جی ولې نه ٹھیک شو جی ډیر مننه اسیم ډیر ډیر مننه ثانک یو خوشاله اوسئ الله پامان الله پامان الله پامان الله پامان سو میرا نو کله چې تاسو ته کہانی سناو کوم جی جی وې زار هغه اردو کہانی ده او ده خو نه ده نہ لگ وڑو کیدا خزا ہوا ہے یو ایک بچہ تھا جو اسکول میں ہر دن پڑھتا تھا اس کی جو ٹیچر تھی ایک دن بچے کو مذاق مذاق سے کہہ رہی تھی کوئی ہے جو جنت کی مٹی لا سکتا ہے تو ایک بچہ ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے میں لا سکتا ہوں کل جب وہ بچہ اسکول میں آتا ہے تو وہ ٹیچر کے ہاتھ میں ایک پیپر کو رکھ دیتا ہے تو ٹیچر کہتی ہے پیپر کیوں مجھے دیا ہے ہاتھ میں تو وہ کہتا ہے جو ان سے قدم رکھ کے میری ماں گئی ہوئی ہے نا اس قدموں کی مٹی میں اٹھا کے لایا ہوں اس میں رکھ کے پیپر سبحان اللہ بس دمور دوم رخ کلی میسج دوم رخ کلی ای وی زار وی لوگی وی قربان منم سو میرے تا ہڈل معلومات لری
ماشاءالله امدا شاندې لګته چې د څنګه د سې لګا ناستې په ورځ کې خاموش امدا شاندې کور کې خاموش نه ناستې کنه څه برتنې مرتنې ماته را ماته نه زه خاموش نه یم ز برتنې چې دې کنه امې سره مینځم ما ته مې نه خا خا وینځي خا خا مې ماته مینځي چې مې مان راشي ز امې مې نه پرېدم چې کیچن ته لاړ شي چای پخه کی ز خپل اچې پخه کوم بسکټ روانه دکان ز خپل ټول کار کوم د کور امې ته امې مې لګ کمر کې خوشاله وې کنه نو هغه سره یو کار ته نه پرېدم چې کلم لکی چن ته راشي کنه وا ام خپل کارو کې نه ز سم غصه شوم چې ام می ولې مان په کیچن ته تلې دا کی خبر وای سم ما جړا راغلو ها دا جنې خو ته مور خبرې کې دا جنې جاړي غره تا کنه دا سم کوا سپنا انټي پلیز ما جاړي جنې ما تم جړا راځي بیا الله دا دومره مو سره مینه لري او خدای پاکا دا تا زمو پروگرام داسي لکه دغه تر ته بوته لکه خیر ده خوش نه یا خدای پاکه ها نو ګوره دا داسي مور خو موري کنه خیر ده کنه هیڅ خبر نشتی او دا خو ډیره خبر ده چې د مور ډیر کمی لوله چې دی هغه د خپل مور چې کم ده نو ما ته مور کدا ما شوم کې سې وکړه لو کنه نو هغه په زماسته بالکل اوخ کې غانوي نه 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 هیڅ خبر نشتی دا ډیر خو اوس بزو افرات افرا غلی غلی ناس ده افرانه په پختنه افرانه تاسو کو یو کال دی السلام علیکم वालेकुम सलाम जमान भाई क्या हाल चाल है ठीक है अल्लाह का शुक्र है कैसे हो खैरियत से हो तबीयत अच्छी है तैमूर भाई अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप सुनाए ठीक है मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कैसे चल रहे आपके माशाल्लाह रोजे सब ठीक ठाक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप सुनाए आपकी आवाज कुछ आज ठीक नहीं लग रही है मुझे बीमार तो नहीं हो आप नहीं नहीं बीमार नहीं हूँ अच्छा मैंने कहा रमजान हम दोनों के लिए भारी हो गया ना इसलिए बोले अच्छा अच्छा बस बिल्कुल ठीक कह रहे हो आप अभी क्यों बोल रहा हूँ आपको तो समझ आ गया होगा जी बिल्कुल आओ यो फकीर वो बोल फकीर पे जनी तो ठीक है जी मेरे को तो चलो मेरे को तो भाई बोला आपके साथ तो चेयर ही चेंज होगी तो मैंने कहा मैं पूछ लो मेरे साथ का दुख तो आप बांट सकते हैं योबल गम बजाड़ू लगा का ना नूर खैर दे सेहत खैर दे ठीक ठाक तैमूर भाई खैर सपना भी आज आपको पता है बैठी आज नहीं है सपना नहीं नहीं आप बैठी हुई है मैं इसलिए मैं कॉल कर रहा हूँ मैंने अच्छा कहा इसलिए आपने मेरे लिए कॉल किया कि जमाने के लिए ये फिर गिला करती है ना कि मुझसे बात ही नहीं होती है ना जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम एक्चुअली कॉल तो जमान भाई के लिए की है क्योंकि मेरे दुख में वो बराबर के शरीक है ना अच्छा मैंने सोचा की आप प्रोग्राम नहीं देख रहे आपने सिर्फ कॉल किया नहीं नहीं माशाल्लाह प्रोग्राम देखते रहते हमेशा हमारा तैमूर भाई अच्छा। और हमेशा हमारे हर प्रोग्राम देखते रहते ये इनकी मोहब्बत है प्यार है और केटू प्रोग्राम हमारे जो केटू की शोज वगैरह वो भी बहुत ज्यादा देखते खैबर वाले भी देखते और ये दादा मीना दादा मोहब्बत था हाँ तैमूर भाई क्या कहना चाहोगे आज हमारे पास दो गेस्ट खूबसूरत से आज तो माशाल्लाह बच्चों को आपने बिठाया हुआ है ना उर्दू नात भी उन्होंने सुनाया ये नाते वगैरह सुनाती है वो सुन रहे हैं ना बैठ के जी मैंने कहा पहले मैंने कहा मैं पहले जो ना कॉल कर दूं इनको तो कैसे लग रहा है आज का प्रोग्राम मेरे ख्याल अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है जी रमान भाई वैसे वैसे आप बताएं आपका क्या हाल चाल है बस अल्हम्दुलिल्लाह रोजे अल्लाह का शुक्र है चल रहे वक्त है गुजर रहे और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही जबरदस्त है क्या गुजारा वक्त ये आपने आपने मेरी डॉक्टर साहब को क्या बोल दिया वो मेरे ऊपर भी बरम होगी आपकी भी चेयर गायब होगी खैर तो है अच्छा आयशा मैडम आयशा हाँ डॉक्टर आयशा डॉक्टर साहब जो है ना वो संडे को आती है उनका और भी क्लिनिकों में उनका बैठना होता है उसका तो ये कि उसका बाद टाइम की कमी होती है डॉक्टर आयशा की बात हो रहा है तो इंशाल्लाह वो आएगी अपने प्रोग्राम के लिए और बस रमजान में इसी तरह चलता रहेगा इंशाल्लाह संडे को उन्होंने आना है बेरोस के साथ उनका एक प्रोग्राम है यही प्रोग्राम है मरहबा रमजान जो डेली चलते हैं इंशाल्लाह जो हमारा ट्रांसमिशन आप देख रहे हो हमेशा तो खैर इंशाल्लाह कुछ दिन रहेंगे उसके बाद फिर अपना वही शेड्यूल होगा वही अपने प्रोग्रामिंग होंगे इंशाल्लाह आप और हम होंगे ठीक है जी जी, वो तैमूर भाई ठीक है ओके जी थैंक यू सो मच जी और तैमूर भाई हमेशा जमुन रेगुलर कॉलर दे चिमंग तक हमेशा कॉल के खुदी वक्त के खुली माशुमान हम नास्ती दीदी सरा सरा चिकम दिन मालूम बतिनो मखलू खुजू है बड़े शांति दमेता चौथा जेमो दमा
ویلکم بیک یو زلی بیا ویم تاسو تر کلی پروگرام تاسو ګوري مرحبا رمضان د دبي سنټر نه نیغ پنیغه امید لرم تھمل لرم چې تاسو به پروگرام نه خوند اخلي سبنا بالکل زمو سره ولی به خوند نه اخلي دومره خپل ما شومان دي دومره خپل خبري کیږي خامہ خا به خوند اخلي د پاکستان نمو سه کول السلام علیکم وعلیکم السلام زلال شکر دی الحمدلله جی سو شیرمان لالا د کامرانه په خیر راغلی الحمدللہ څنګه زمنګ انټی خدا خدا ماشلی ګیاه را پرتی کوله غلوه واسه ها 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 نو روزی مخروانی دي د خیره خدا په خپل کې د ما چمان خبرو کنه ما وډور ویډیو زیاته ته ودې جړل او د تاسو ما چمان نشتی کنه بس ا دغه سپنا مې د منډل نو ما مو جړل نو بس واړو واړو ډیر مزیداری مزیداری خبرې کوځ کولې کولې جی جی بالکل بس شکر دے الحمدللہ تاسو خیر روزی مخروانی دی موسم مڈے خدے ماشاءاللہ تاسو وی غلط بارانو نہ کیگی اکثر دل تہ خو اوڑے خپل موسم نو سم وریال دا ہاں خپل وریال دا او بس روزو پتہ نہ لگی من پگما روزا دا زمون دا نہ وما وما روزا دا زمون گا تما دا وما روزا دا بالکل بالکل جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال دی خیر دې تاسو خیر طبیعت هم ښه دی خیر دې وتا روزی نو مستری نه اوس ګرځو به ان شاء الله دا لشي او دادی ماشاء الله ته روزی دادی ته شپې په پویم نه یو بالکل نو تاسو څنګه یې ما دې تم یوګه کوم خادی ماشومان خو دومره خپلې خبرې وکړلې تاسو خو زمونږ ماشومان نشته دي نو الله پاک دې تاسو له خپلې ګلونه ماشومان درکړي د دې روزي د میاشتې په برکت باندې موږ بدله دعا کوو او نه بس زمنګ او نن زمنګ موضوع د مور د مور په اړه کې تاسو څه وینا ده ان ول د مور په اړه خو دا وینا چې مور خو ډیره زیاته خیل لگا ده جی زکه چې مور یو جوړه ولا او ما د دې خبرې کوله زه یو هماله جوړا ډیره زیاته راځي چې دا څه مصیبت ده دا عادت سمام دي خبره بچا کړی نه او مخ کې ستو کې مخ کې راځي یو دوه هو سره دي چې څنګه راخلي چې دوه خپل کول خبرې کوي یو هم علاوه خبرې مخولې نه راځي نه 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 دا څه خبره نشته دي زمرو څه ته مې هغه ورځ مې زمرو څه ته ما ما دا خبرې نه راځي ځکه زه تاسو ته ټلیفون نکوم نه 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 تاسو نه کولی خبرې دي چې زمونږ پروگرام خسته شي په یوه زمون نو څه ما سره خبرې کول نه بور شي سټوډیو ته دی دا پلاتفورم کوم دی نو ما یې خبره ډیره ډیره مهرباني به تاسو نه راځي خبره نه راځي کوم مې چم صحیح نه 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 ماشاءالله دا تاسو پروګرام ګوري کول کوي خپل ټایم وباسي دا مونږ ته هر څه د تاسو درو جمعې ټیم دی تاسو خپل درو جمعې ته تیاری وکړئ ان شاء الله تعالی اور ټول د سلامونه اعظم په خاصه توګه زمونږ انټی ته زمونږ ډیر سلام وایي خپل خیال ساتي الله رب العزت تاسو له صحت درکې د تاسو له دی الله دغه ژوند خسته کی او ډیر مینناک لالا دې زمونږه کامران موږ ته کال کړي د دې ما شومان نشتی صرف زمونږ یو انټی دا او یو زمونږ ګران چې کوم دی نو انکل مشر دې چې همیشه موږ ته کال کړي نو افرا تعالی نو افرا سوم کلاس کې سبق وایي سکول کې ز په سکول کې سلور کلاس کې زه سبق کوم ما او زما خور او تاسو دواړه یو سکول کې ما او زما خور په یو سکول کې یو د تاسو په لاسونو ما یو دغه وکړه اوس دواړه او کاندې بریک ټایم کې ما تاسو په لاسونو باندې څه وکړه تاسو خپل دواړه لاسونه راخاره کوي تاسو به څه جوړکړي دي څه جوړکړي دي اس اے اور اغه منیم اغه د دینوم لیکلې او د اغه نوم لیکلې زما خیال شي او اس اے اور اس اے او ماشاء الله الله رب العزت دغه شانتی خويندې چې دی هر چاته ورکی لګا دغه دوستانی چې دی او او لګا مطلب لګا اصل کې دی کورونا یو بل ته نږدې دی گاونډیان دی کنه جی جی نو د دې سره سره چې ګمبه دی لکه مینا محبت دی کنه لکه مینا محبت ټول ته خای کنه چې داسې مینا محبت کوي لکه دوه په شانتی نو زه خپل هغه خويندو ته ما هغه رونو ته ما چې څنګه د زمونږ د دې ماشومان خپل زړونو کې مینه محبت ته ور یو تړوندې نو باید الکان د چانه کم نه دی ګورې جن کو د سی بنوي منګم مینا کو الکان په خپل خپلو کې ګورې ښا تاسو دواړه په خپل مینا منې الکان به ملکان ملګری دوستان به یې کړنو خو سمیر زما ډیره خمل کړی ته کنه زما ډیره زیاته دې خبره او زما افراب ملګری نو دا به موږ ته به زموږ پروګرام ته راځي ان شاء الله د خیر سره
تاسو پروگرام ته برازما بیا برازي او خته یاري بکای او ډیر خا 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 او ډیر خر تکړه شزان کی دې شي زمنګا کتون کی تام ګوري زمنګ مشران چې کوم او بیا مرغوړی نه رغوړی نه تاسو موږ پروگرام درکو د ماشومانو تو دما شومانو پروگرام کای بیا موږ د خپل نورو سره پروگرام شروع کو تا اور افراد وړو پکې افراد خو سم پزړه کې خوشاله خو اشراخ واغه مخامخ نه نو یا اغه ته دې چکل موږ دار ستا سره پروگرام ګورو کنه نو دونه خوشاله خو باندې خوشالي ښکاری افراد پزړه کې خوشالي کوي کنه افراد لګ مخامخ نه ما زمان انکل تا او سپنا انټی ته سو وای کنه نو سو خو خوشاله تاسو له پروگرام در کو تاسو جن ما شومانو پروگرام کوي جی زما خوشالم چې خپل خور سره یم پروگرام کوم زما خوشالم وای زار وای قربان نو ما شوم نو تاسو د سې او فراد سو کالو دی تاسو کالو یا زدا اتو کالو یم زما خور زما خور د نخ کالو ده ته د نخ کالو یې ته د نخ کالو خا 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 او سمیره خو ماشاالله زکه تا مشي یاري لا ورکو جی زبردست زبردست ماشاءالله نو ته لکه درونو سم خپل محبت دومره ساتي لکه ستا په کور کې ستا رور دی کنه رونو دی جی خو زیات تر ز خپل خور سره محبت زیات تر خپل خور سره مینه ساتي کنه نو ماشومان ته څه پیغام وای ماشومان ته څه وای چې ماشومان خپل کې مینه ساتي خپل پړای لکه تاسو غوندي دی کوي د قسم مینه محبت کوي څه کوي ماشومان ته لکه وای څه جی زمیم چې ماشومان خپل هور رور سره ټولو سره سم مینه کوي لکه ستاسو په شانتي جی ډیر ښه او سمیرا دتا صدقه دې ته سوال وایم ته سوي ما شومان ته زه ما شومان در سیف دا ویل غواړم چې خپل خور ور سره ډیر محبت وکي او خپل مور سره بیا غې نم دې مور جنت د مونږ د پاره خو ها مور جنت ته کنه مور زمونږ د پاره ژوندۍ او پوره ژوندۍ یو بل نه لري شو کنه نو د سخکاری چې هغه دوبۍ ته لاړه او پاکستان ته لاړه ما د پاره یو ورځ زمونږ لو به پرې نه د کنه نو بیا ډېر نه کنه کنه جدا شو لکه مونږ چې یو بل نه جدا یو ډېر زیات خپایو ماشاءالله ماشاءالله خدای دې ستاسو د غمینه قائم او دایمه لري او موږ غمینه پکاره ده او بیا خو تاسو رمون دا شاندې خبرې کو وتر د خپل وای چې تاسو کای پروژه کې ستاسو سره دومره خپل خبرې مې معاوید لچ ما نه خپل خبرې ټولې یې شو او د دې په خبرو ما نه سم سترګې کې اوخ کې راغلم چې دا مور عزت دومره دی مطلب مور سره مینې لري د مور په باره کې د هر څه او ویلې نو زمانه غ خپل خبرې یې کړلې لکه د ساد دا جنې زما و جوړو ولدا چې تا خو نه کړل تاو کنه سپنا انت ستاسو سمره رور خور دی زما سونه رور خور دی زما 15 خويند دي او ماشاالله وورونه دي واو ما ته دومره خور او ډیر خور ته خور خو وخت الله استا بل خور شته زما خور دا خور دی او خستا بل خور نشته زکا فرام خور دی کنه او زمان ان کستا سمره رور خور دی منګ زدا دی جواب ده در کوم و یونات تزو ا د منګ بو یونات تم سړی خپل خسته دی کنه تاسو به مګوري منګ به مګورو او زمون کتون کی به مګوري او زت تبه و مچ زمون څو خوین دی رونه یو کنه به ته تاغه مټ ٹھیک شو نو قدرمند کوتون کو زو یو وړو خپل شاندې خسته شاندې نات ته او دغه نات او رو نات شریف او چیک ته زایما ویلکم بیک یو زلی بیاوی ام تاسو در کلی پروگرام تاسو گوری مرحبا رمضان سپیشل ترانسمیشن در دوبی سینٹر نا نیخ پنیگا او امید درم تھا بدارم چی دندن وزی پروگرام نمس اپنا زمان کتن کی خوند آخلی اور پروگرام کی زمان ملمان هم را روان دی نور هم ملمان دی گوری وازی چی کمدن افرا اور چی کمدن سومیرا ندی مونگ داغی مینا او قتل مونگ ویل چی دا دوار یو زیکی ما جواب را نکو چی استا سسم را رور خور دی جواب کولی غلی کی گیا لکا ناسی خو ما کوا لگه دا خبر تا یاد دا روڑ
او پینځه خويندیو او بس زه د ټولو چې کمندونو کشرم نه مطلب مې درته ټولو ټولو مشک دا دي دا اوس پټې ځان کنه لا ټولو کې مشک زه ټولو مشریم او زما چې کم دینو دا وړو کې شانتي کور نه دا قدرمندو کتونکو دغه شانتي چې کم دین زمنګ دغه خوستا خولي شانتي ګلالي ما شومان چې کومونو اغا تاسو ته پته ده چې هغه خولي خولي خبرې وکړي خو دی وخت چې کم دنو زمنګ سره زمنګ یو بل ملګری چې کوم دی یو ډېر ښه ملګری دی ډېر مینهناک انسان دی د کوهاټ سره تعلق لري او په راشد هاسپټل دوبۍ کې چې کوم دی نو هغه ایچ آر ډپارټمنټ کې چې کوم دی نو خپل کارونه سرته رسوي نن زموږ میلمه دی کرکټ سره ډېر زیات مینه لري په روژه کې به هم د دغه څه مصروفیت دي د روژې په اغلا د کرکټ په اغلا مسعود خان په خیر اغلی رو ده هرکلی درته وایم تھینک یو ویری مچ زمان بھائی ټولو نه پہلا تاسو ټولو ډیر مشکور یم یو ټی خیبر ټیم چې تاسو مو ته انویټیشن راغلو مراولو دې پروگرام کې اور ماشاءالله ډیر ښه پروگرام را روان دی اور ما طرف نه اسپیشلی ټولو در رمضان کریم اور یو ځل خپل مینا مالو سره دو خبر او کوم ویلې ډیر انتظار کې دی ما دې ښه هغه بده کوي بدغه ځکه په ساتي خبره خو زب بل تر در تلاش مو سه هغه دې مو سه ملګری زمو یو مشر دې په لیندې د سواد نه نو زب یو بل ملګری زمو چې کوم بل میلمه دې چې دا غا تعلق د کوټي سره ده او هغه په یو کمپني کې چې کوم دنو سیلز منیجر ده او مې خوشحالي کوم چې د کوټي جنوبي پښتونخوا نه زموږ سره بل مل راغلل محمد اکبر بھائی په خیر راغلی په خیر راغلی زمان صاحب خیر الحمدلله هر کله درته وي خیبر ټلویزیون دوبه سنټر ته الله دې عزت وکا ساستون ډیره مننه ډیره شکریا تاسو موږ په دې پروګرام کې انوایټ کړو موږ ډیر خوشاله شو پروگرام کې کال وکړو نو پروگرام ډېر خولې ډېر خسته شو ټول پکې کال نو کړو خدای تاسو پکې چوکو نو بیا موږ ته د لری لری نو کو د سوادا خوشبو پکې رااله هغه تازه تازه هواګانې پکې رااله دا ستاسو لخ کولې ده دا صرف کولې ده نو نن زما سره تاسو سوچ کولې ده محبت درانه دي ګران دي سپنا خان کولې ده سلام علیکم پروگرام کولې ده زما زګین لاله کولې دي او کنا سپنا خانو کولې دا تاسو نظر کولې دي جی تاسو مینا کولې دا سنگ تاسو خې انور سنگ تاسو خې پروگرام ته پخې غالي لوې سه الله دې لوې کا خلا لا نو زمون پروگرام خو بګورې او ننی پروگرام پاکله براته وای بیا زمون ټاپک چې کم دی هغه په خاصه توګه د مور پاکله دی نو سب وای نن زمون خسته خسته ملمانه دوا ستر ستر ماشومان موږ راولې نه معلم مې دا جوړ ماشومان دې دارو ګلانو ته هرکلې پروګرام کې جی مننه او سپنا ته دروځي مبارکي خیر مبارک جی تاسو ته هم ډېر مبارکي مننه مرحبا رمضان جی ډېر مبارک دا کوم مېلمانه کې پروګرام ترانو ته لو پتا کو نه لګي په خبر نه پوه شو بس بس دا دې ته پروګرام کې هرکلې ډیره مهرباني لالا یو ملګری چې دی هغه محمد اکبر د کوټي سره تعلق لري بل مسعود خان چې دی د کوهاټ سره تعلق لري او زموږ ډیر ښه ملګری دی ښه خستم دوستان دی ډیر ښه سټرګل کوي خپل مسافرۍ خپل ژوند کوي او زموږ استاد ډیر ښه مینوال دی دوستان دی ملګری هم دی نو موږ دې د دعوت ورکړې دې سره خبرې اترې کو او تاسو کا خبره کنټینیو کوي بالکل خوند وو جی ماشاءالله بس دې د پروګرام کې د زړه تل هر کله او ډیر ځات مننه چې رجیو سره غو پروګرام بلور هم کښته شي او بار تاسو پروګرام په دغه باندې روان دی په مور باندې جی دا د مور مور دی نو زبا د مور په حق نه باندې او خبره د وکم چې د مور کو جنت ته بالکل او بل د مور مقام چې دی نو هغه بیا هر زنانه چې کله مخې ترازی نو د هر زنانه مقام د مور دی بالکل بشک هر زنانه چې دا هغه له مقام الله د مور ورکړې ده خو که دا زمات د لور پرښتہ کې ده او که بیا د سبا بیا د مور پرښتہ کې ده نو دا او د مور په خو کې جنت ده بهشک او د مور دعا به د اسمان ته ورسي وی زمات کاوه زمات جنت موري بالکل بالکل او د مور په حواله سره به دا خبره وکما یو د شهرونو سره باغی شریک کما مهرباني چې زدرنا تا خانه کا بنا غوالم اها زدرنا تا خانه کا بنا غوالم ما زما د نینی کور راکا اها او زمي نره نره خوږي مرشم
زړمې نری نری خوږیږي مړ شوم درد به مې لږ غوندې ټکور راکا او ما پکې ځان لا جنتونه غوښتل ما پکې ځان لا جنتونه غوښتل یتیم جانل چې خدایا مور راکا خدایا مور راکا ماشاءالله سبحان الله ما پکې ځان لا جنتونه غوښتل یتیم جړل چې خدایا مور راکا هاي هاي ماشاءالله نو دغه مې سره دا مور په حواله سره دا بدرې خبرې شریکې کړې ځکه چې سپنا وختې جړلو عشق او چې د عشق چراغ یې نوی په ګوګل کې چې د عشق چراغ یې نوی په ګوګل کې هغه زړه لکه مردا ګوګل ګور دی برداشت کولی ځکه چې تاسو ته پته زما زړه ډېر زیات نری دی زه په خپل یتیم یم زه ځان نه شم برداشت کولی خو څه وکړم ځکه چې مونږ ټول د مور او پلار نه لږې مسافر یو بالکل بالکل رحم وکړي اللہ رب العزت تمام مسلمانانو د دې رحمتونو برکتونو د میاشت کې هغه خصوصي خصوصي ته چې الله مونږ راځي ټول لور کې الله رب العزت او څومره مسلمانان چې د نړۍ په هر ګوټ ګوټ کې دي هغوی ته د روزي مبارکي او د روزي دعاګانې مونږ هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتي مونږ هم په دعاګانو کې یاد ساتو او یو بر بختانه ټولو ته سلام تمام نیټورک ته څومره چې کسان دي ټولو ته سلام دوستان دی ملګری دی ډیره مونده باد پیدا شو چې دی پتیرا کې ژوند کوي نه ژوند خو په پېښور کې خو ډیوټي پتیرا کې کوي نو داود بھائی تاسو سلامونه روزه مو ډیره ډیره مبارک شه او جاوید دلا خو ترانسفر شه ته په خبر ته دغه بزې چې کوم دي شباب شینواری صاحب چې راغله د نوې ایسی چو هغه ته مبارک باد ویلکم اور هغه ته چې مو روزه مبارکي اور انور بھائی ته جی زما د اړه نه هم د مینې او د خلود دک تک سلامونه قبول کړئ او انسپکټر شفیق صاحب ته هم ډیره ډیره د روزه مبارکي د تاسو نه ډیره زیاته مننه تاسو موږ ته کال وکړو کال اوندل کی تاسو میسج وکړو چې پروګرام ډیر زیات ګورو پنه تر راکې او نن چې تاسو د خولې نه وي د خولې ما میسج واوري دو چې وی چې زمنګ یو کس چین شه وی دی اوس دلته بالکل یو کال له مختصر بیا به مسعود بیت زو السلام علیکم هلو هلو زما په خیال چې ډراپ دی هلو جی نو ډیره مهرباني چې کال کوئ نو موږ خبره چې کم دنو هغه وره نو ډیر ځات خون بکی د تاسو ډیره مننه د تاسو کوشش کوي د تاسو کال نه لګي بهر ال زبا مسعود بیت راشه مسعود بھائی یو ځلی بیا ویلکم هر کله هر اخلاص مرحبا اور خپل ملګرو د څه پیغام لري ډیره میرا بنی زمان بھائی وخت هم مقام له ونه کولر راو نو دي وجه نن نو ګران مين حوالو زم تاسو ملګری مسعود خان پروانه دا مرحبا رمضان ماشاءالله اور ماشاءالله دا پروگرام ډیر خسته روان دي اور مومن حوال دا پروگرام ګوري او ماشاءالله خیبر ټي وي د څه یو چینل دی پلیټ فارم نه ټول رضی دزي خپل خیالات اظهار کوي ماشاءالله زمان بھائی باندې څنګه خاص شخصیت او زمرس بھائی ماشاءالله ټول خټ ټیم دی او مو بیسټ ویشز ټو لیبرټی خیبر ټیم دی پر امیشا بو وی ډیر ډیر مننه ثانک یو دا تاسو نظر خسته لري تاسو خپل خسته ادارې ته وای چې مسعود بھائی ماشاءالله روزي خو ډیره زبردست روان دی اغستر دغه نه ماته پته لګي ډیر ډیر مهرباني تمام عمران خان صاحب کوټ او دغه ټول او زما ډیر عزت خوخیږي او خو ماشاءالله د دې زد روزي په پاکستان روزي چته سفر خلري زو خیم زمان بھائی ٹورنا خچ کم روزہ دے کنا دا دبئی کے ٹورنا بیسٹ ویل پاکستان اور دبئی کے دا فرق دے ددی مودا ٹول فیسلٹیز مودا ملاو دی ار یو ٹائم منے
ویلکم بیک یو ځل بیا وایم مرکلی پروگرام تاسو ګورئ. مرحبا رمضان د دوبی سینټر نه نیغ په نیغه په خیبر مډلیس باندې زه امید لرم تمه لرم چې د نن ورځې خپرونې نه به تاسو ډېر زیات خوند اخلئ. سپنا ځکه چې په دې کې ډېر ښه کالرز دي ښه میلمانه دي. خو موږ به لاړ شو مسعود بی ته. مسعود بی ته ما درته خبره کوله چې یو ښه پلیئر هم دی که نه ده ښه کرکټر هم دی. ده کوشش کړی چې زه د پاکستان ټیم ته لاړ شم خو انشاءالله ده خبرې ما خوښېږي او دی به ځي انشاءالله دی وکړي کرکټ دغه ته لاړ لړم نو وي هغه باید نه اورو بیا به موږ سره خبرې هم نه کوي بیا به زموږ پروګرام هم نه کوي. نه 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 اتلس کال یې وشو په کرکټ کې ولې نه کوي دا اوس نه غواړي غټ پلیئر دی. اچھا جی زمانو یې پہلا ہوتا سو کومه خبر اوره کې ایز ا کرکټر تو ما هډې ټایم شو 18 ایئرز کنټینیو شو دبئی کې ما ایز ا سوري 14 ایئرز دبئی کې شو 13 ایئر کنټینیو کرکټ کا پاکستان کې ما ډېر کړه انڈر 19 ڈویژن لیول منی. لیکن اس کوشش داد ہے سورہ پورے مطلب آپ کے پاس سٹرینتھ ہے پاور ہے آپ کھیل سکتے ہیں دسی ویو. لیکن الحمدللہ کلا چی گورم چی تا باڈی سورہ پورے تا فٹنس برقرار دے نو کی مو بو کو چی نبا چی کلا فٹنس آ شو بے امپائرنگ دے پارا لاسٹ آپشن دے گڈ زبردست دا امپائرنگ لے پارا آپشن دے خوبس منگ بلڈ شو تا سر خبری کو تز منگ مطلب تا سر بڑی خبری کو زمن چی کم خاص مل مر اگلا طرف تے سات توجہ نہیں تے جی نہیں زمن مل مچ کم دے اگا دا جنوبی پختونخوا دے او ډیر خوشاله شو چې دې زمونږ نن خپل کور ته راغی لکه زمونږ ټول بشری کور خو دې خو د دیو پکې کمی و. محمد اکبر بھائی اته څنګه سیادت خدې ار اخلاص ته ډیر زیات خوشاله شو د تاسو پر اتک باندې تاسو ټول مننه د ایوټ خیبر چې مونږ ته نن موقع را کړل اول وار راغلی مونږ ډیر خوشاله شو الله دې عزت وکړه. نن تاسو کور دې تاسو بهر وخت راځي او مونږ غواړو چې زمونږ د پاکستان چې د مختلفو هر صوبو چې کوم دی هغه د کوټې دی کده سندھ دی کده بلوچ کده خیبر پختونخوا دی یا د پنجاب دی یا د هر ځای دی او چې زمونږ د پاکستان دی یا د هر ځای چی او غواړي چې خیبر ټي وي خیبر ټي وي د ټولو کوټ دی ټولو کوټ دی اګه راتلې نو څه فیل کوي نن ماشاءالله ډیر زیات خوشاله فیل کوم نن سیاول ورځ دی چینل ترالمه یعنی ډیر نو روزه مو څنګه روانه ده ماشاءالله مصروفیت مو څنګه روان دي تاسو ده بس خدل ته په دې ملک کې ده ماشاءالله روزه ډیر ښه روانه ده ډیر ښه روانه ده ماشاءالله ولې په دې سہولت هر څه حساب باندې روزه ماشاءالله شامل ده نو سورو جیم دلته کې تیرې کړي په کوټه کې سورو جی تیرې کړي ادارا تر شانتي وایا یعنی 2013 نه دلته يم 2013 جی هم روزه دلته کې دلته نه کوټه کې کوټه کې خاص به تاسو کم ځای کې خاص من خاص به یو کوټه شهر کې و کوټه شهر کې اوسېږي کوټه د ډېر تلې مازیات کنه نو کوټه مډیر زیاته خو خیا غتلې ما د زیارت پورې خورای بابا خیری چی روډ ختم چی اخو افغانستان بارډر لګي نو ډېر خرم دي لګي ډېر خزه دي ډېر خسته زیاده کوټه او مطلب تګره تک ډېر زر زې راځي کنه لګ بس کله کله یعنی دوی یو کال یو نیم کال داسې بات موږ کو زه کور ته په چکر باندې جی ها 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 نو سبا وای زمونږ مطلب روزی حوالے سره روزی حوالے سره بدا و اس دا ډیر بختوره میاست ماشاءالله جی الله تعالی دې موږ ته توفیق راکړي جی امين سخه عبادتونه ها خل منزونه ها په په کې وک په دې میاست کې بالکل سي موږ تاسو باندې الله تعالی دا میاست خه په خیر سره باندې تیر کړي بالکل او نن زموږ موضوع وا چې د مور نو باغه خلا بسو چې مور مور خو مور ده سي دې چا مور ژوندې ده په دې دنیا کې دا هغه هر انسان د خپل مور باید قدر وکړي کنه او چې تاسو نه ستاله دی غو ته الله تعالی دی غو ته زړه صبر ورکړي صبر ورکړي بالکل بالکل دروځي په کلمه خبره کوله دروځي میاشته مبارک میاشته نو تاسو وی چې موږ د 2013 نه دلته کې روزي 13 وره نو د دیزي او د پاکستان پروژو کې څه فرق لري څه ډیر فرق نه زمان صاحب ډیر فرق اغه لکشن دی لکه څنګه اغه خدای سره پاکستان کې روزه نه تیریږي جی په دې باندې سي دا عمل خو تاسو معلوم ده د ملک خو سہولیت موږ تاسو تر سہولیت خپل ټیم خپل ډیپټي اگر ستیم معلوم ده جی جی نو دغه مبل کې روزه مو ډیر خوشاله یو بالکل بالکل روزه ماشاءالله ډیر خسته میاسته ډیر بختوره میاسته جی بالکل باید موږ له پکار دي چې په دې میاش کې موږ چې سوي نو هغه موږ کوشش وکړو کوشش وکړو چې موږ تاسو په دې میاش کې عبادتونه منځونه وکړو خپل تلاوتونه کې وکړو جی بالکل الله تعالی خپل سوال وکړو نور کاروبارونه خره واندي الحمدلله کاروبار هم خره واندي خپل ژوند خپل مسافرۍ باندې الحمدلله ډیر شر واندي کاروبار هم خره واندي همدلته دوبه کې ژوند کوي کنه جی کارون هم دبئی کے لئے رہے کارون دلے نزد دیا یعنی مارا جی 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 بالکل انشاءاللہ خوشحالہ اسی آباد اسی قدر مند اسی میں ذات وکی ٹولو ٹیم تا او زمانانا ٹولو ما من والو تا رمضان کریم ستاسو دیر مانانا دیر شکریہ ماننا دا تاسو نا چی منگرالو واللہ دیر زیاد خوشحالہ شو او خیبر ٹلویزیون پروگرامنا خوب بگوری دا خیبر مڈلیس جی جی
نو خنوم درکی کدل ډیر خن درکه ماشاءالله زمان به لا پروگرامونه ډیر زمان لا پروگرامونه خومنګ ډیر وخت راځي ګور نه دا نه نه تشکر ماشاءالله وسې او بیا نن دا سمست خول مل مالک مسعود صاحب چې دای اکټرم ده ماشاءالله کرکه کرکه ټرم ده چې هم پرې کې ده دګي ګور ډیر څه پراته دی یار دا غزل اصل پلی کرکټر خوده دی خو دې سره یو ډیر خو چې کوم دی نو اکټرم ده کنه اکټرم ده ډبینګم کوي دی نه دا او نه هر فن مولا هر فن ماشاءالله ټول پیکیج ده سره ستای نه او تمام او مسعود صاحب سره نه ټول پیکیج ماشاءالله لکه مطلب څه کمی پکې نشته کمی پکې نشته اول راونډر دی کرکټر هم دې سره سره چې کوم دی یو ښه کاروم لري الله سبحانه او یو ښه ډیپارټ کې دی ماشاءالله ګورنمنت او اکټر کرکټر ډاکټر ماشاءالله ټول پیکیج نشته دا په دې کې ورې یو خبره ته کوم اکبر بيدا بډې رکم خلکو کې دا ټیلنډ دی ګوره او دا بډې دا لکه پاره کې یو چې کوم دی نو هغه مسعود خان دی نو مسعود خان ورور نو ته خیر زمون د کور سره کنه خیر دی خیبر ټیم خود سه دی لکه د مخبل کور نو نو اصل کې کله چې زور اعظم ددي فیل کم کنه لکه د خپل کور کې ناس ماشاءالله ددي مو کوم سینیئر تاسو ماشاءالله او هوستي زمرو سه الله خوشاله لري او تاسو خوشاله لري ماشاءالله د قلم ددي راغلم هم ډیر کمفورټیبل یم د سر لګي د مخبل کور دی بالکل همیشه د ټولو کور دی موږ ما زمرو سه دا خبره همیشه کوچی او د تاسو په اړه کې وختي موږ دا خبره کوله چې بلار روان موږ چې یار دا ډېر مطلب مخلص انسان دی جی دې یو زموږ بل ملګری دی نور چې دی هغه دی نه نه ملګرو کې دا زموږ دی لای په زلسته دی نو لاري په خلا ما بالکل مننه الله تاسو ته او باقي پاتې زموږ دا چې کوم دی ستر خسته ما شومان دی نو تا ما دا زموږ نانی اما دا تاسو مایک چوت کوي مایک والے کنه خیر دی کنه نو تاسو خپه خلک شوي دا څه سوالونه کوي او لکه شانتي مایک چوت کې دواړه او دا راته وایي چې مطلب لکه پروگرام روان دی او تاسو دغه بیم ګوري نو نات پراتم په شریک وای خو سره کال لے ها نه دی ها نو نات پراتا بیا تاسو وای اوس وای ګرستو پر شریک باندې خو نه نات خیر دوست بوای اوس بوای نو آیا زمان وای نن خو بالکل نن ماشاءالله پروگرام باندې دی بالکل مونږ وای چې نات آوی ہے مطلب تاسو او کتلی بچی ماشاءالله زمون اصل کی زمون ماشومان ګولالو گیله کولا جی چې همیشه تاسو ستر ستر مشران راغواړی ماشومان پروگرام یې نشته غړي غړي چې کوم دنو الکانو چې نکې راغواړی او چې کوم دنو ماشومان ته تاسو غدا ورکوي نو موږ خصاصو ټي وی ګورو کله موږ خصاصو ټي وی د کتلو نه یو مطلب یو کول واخلو السلام علیکم الو السلام علیکم السلام علیکم جی ٹی وی آواز کم کئی سو خبر ایک کم ذرا د ٹی وی آواز کم کئی سو خبر ایک ہوئی کم دینا نو مونگ تا کولم کا ہوئی اور آل تا ٹی وی آواز ہو نو آواز مونگ تا نرات نو دا خیر باشمان نبا نات واو رو زکا چیزا مونگ دا پروگرام لنو خکلی رنگ ورکی اشتیا تا سو متوس نات وائی جوائی لگا یوزی بوائی ڈویٹ بوائی یوزی بوائی بس مونږ ویل چې تاسو یو بس سره ډیر مینه لري نو مونږ ویل زه شي بس ماشاءالله ماشاءالله نو قدرمند وکتون کو راځي چو ګورو چې د افرا علي او د سمیرا جان نه چې کوم د سمیرا جان د دینه خپل شانتي ناته راځي چې په شریګه باندې ټول مونږ تاسو او زمونږ ملمانو او زمونږ کتون کې وري بالکل جی تیری صدقے میں آکا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ الہ الا اللہ سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بدلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بدلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور
فضل رحمان ہوا اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ اسی خوان دیو کنه ډیر خوان وکړو ماشاءالله ډیر ټیلنټډ او ډیر خان افغان ما چې دی په مخ کې ورسته شو نه بالکل کوم بیلنس خو برابر یو بالکل څه وای ته څه دی د څه د غوړ کوي والله زه خو له پوره نمبر ورکوم 100 نمبر نو ولې تی نمبر کې کمای ځکه چې دا زمون په ملمنو باندې دا سنگ او ویلی نه بالکل پرفیکټ خاص کر تاسو ولا سره نمبر یو دوه کمبینیشن دورا کو 100 100 ما طرف نه 100 نمبر زمون وای مال طرف هم 100 100 السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمان بھائی څنګه حال خیر خیر اغلی متی اللہ بھائی د ابو دابی نا جی اغلی د مل شاہ خی کنا سر کے برابر اتم روزه مو ډیر ډیر مبارک شه جی جی بالکل تاسو ته مبارک شه خیر مبارک خیر مبارک سب وای نن زمون دی پروگرام څه خوان داخله کنا ماشاءالله پروگرام ډیر خوله دی ډیر مزدار دی او ډیر خوله روان دی سب نو فاطم سلام او دا د دوانو ماشمانو تم سلام او نور د دوانو ملمانو تم سلامونه جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام کله دا ته ویو او نن زمنګا موضوع د مور پاک لوا کنه تاسو باور دی بالکل د مور پاک لوا موضوع تاسو بس خپل نو پام سره وجړل خپل نو پام سره مام وجړل زمام درې ذات نری اصل دی یارا هاي هاي او نو بس تقریبا تلور کالو شو چنم دا کتل زم اخ دشت ډیر نری اصل دی کلا اکثر داسې ټي وي کې ګورم فلم یا رامم کنه نو هغه کوم چې دا خبر راشي نو په زمو سره جلا راځي بیا هاي هاي مور نو په دنیا چې د چا مور نو زم چې قدر دی مته لا دواړه یو برابر یو زمام سره کالا او شو خان او خاجي خاصه تاسو سره کالا او شو ها جی ها نو د چا مور چې ژوندې به دا غوله پکړ دي چې قدر یو کی کنه جی بالکل چې دا چا ژوندې قدر یو کی بالکل دا خبره سره چې کلی کې سړی هغه ته پته نه لګي خاص کر مسافر ډېر زیات پته لګي کنه په خپل کلی کې چې ومنه ماته دمر انده زخ دښته نه لګي دا ولې درو وای کنه او چې کله راتلم نو پټول لاره مې جوړې ده رپورټ اپوره کاته مې بغړې چې وخت کې مې نه ودرې ده کله چې سړی مسافر شي بیا د مور قدر ور باندې ډېر زیات شي جی بالکل بیا ور باندې ډېر زیات شي او چې څوک پکلی نو هغه تا کول پکار دي چې ډېر زیات قدر وکړي ډېر عزت وکړي او چې څوک دلته نو چې هغه نه خپل نشي چې هغه ته کول کوي او نه بالکل هغه خو بخپل خو پکار دي چې هغه استاذ خبره یو مټ دغه هغه خو بخپل کوي خو پکار دي چې هغه بخپل کورنۍ کې وي خپل وایف ته وي خپل نور رونو ته وي د کور نوري فامیل ته وي چې مور ګوره مور دا چې دې ته ګوره سو نشي کنه هر څه پیدا کیږي خو مور او پلار نه پیدا کیږي جی بالکل دا خبره صحیح ده بالکل و سم دا چې دنه یو ډرامه چلیږي دا پیټه ډرامه دا مسافری سخت خواري دا هغه زخ دشته کته نشم بیا دې بارو د مکمرې نه بار چې کله پکې دا خبره راشي کنه بالکل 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 زکه چې جی جی وای تاسو جی چې دا شان چې لکه دا چا چې نه نو هغه دې الله پاک چې دنه هغه دې الله صبر ورکي او الله دې چې دنه هغه جنتی کې هغه مور او الله دې په جنت کې درجات بلند کی کنه او سمرم چې مؤمن مسلمان او پاتې وي ټول دې الله جنتیان کې او د شان شي نو ډیر زیات خیال او قدر عزت ته تاسو په کار کې بالکل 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 ډیره مهرباني خوشاله اوسې آباد اوسې او دا زمونږ ریګولر کالر دې متي الله بھائی مسعود بھائی خبرې هم نه شان دي جاری ساتو ان شاء الله خدای وکړي موږ سره د بریک ټایم دې کنه نو زه اورې شان دي دمه ته چرته زمو موږ سره ویلکم بیک یو زلی بیا ام تاسو سره کلی پروگرام تاسو ګوره مرحبا رمضان د دوبی سنټر نه نیخ پنیغه د روزي پخلا به زمو سره ملمانه هم دي د سره سره چې کم دینو زمنګ ټاپک چنندې موضوع چې دا هغه د مور دا او مور چې دا په دې دنیا چې دینو جنت ته د مور د خولان دي چې کم دروي جنت خو دې دې او دغه قدر وکي خاطر وکي او مینا وکي او په خاصه توګه زه خبره کول غواړم چې ډیر داسې بدنصیب خلک شته په دنیا کې چې د مور بلر قدر نه کوي داسې بدنصیب خلک شته چې د زمکه د جاده د پاره خپل مور خپل چې دا هغه د غسره بدتمیزي بد اخلاقی او بعضی نیم به کې ماده سره دلی توبه
الله دې معافي راکړي چې هغه خپل مور پلار د جایداد دپاره ویشتلي هم دي یا هغه ته غوسه شوي زمان خان ته خو خبرې هم کوي یو خو دا خبره نه ده چې کوم هلکانو مثال ودونه کوي هغه د مور نه زیات د خپل ښځې سره مینه کوي هغه بیخي مور شاته کوي خو بس د مینې خبر راغله همدلته کې رکو شو کول السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمان بھائی خیر جی علمشیر لالا پخیر راغلے د فجرینا یو جہان ولی اللہ جی خوشحال اللہ تاسو خیر جی د اللہ احسان دے تاسو نڈیرا مننه تاسو موږ د کول کو زم پروگرام ته خلا ورکړه اللہ جی خوشحال ک تاسو د خل نظر ډیر شکریہ ډیر مننه پروگرام وګورئ میلمانو موږ سره دی بشرانم دی کشرانم دی اور بس خوند مت نه اخلي د پروگرام نه یو جی لک سات کی کی زرا نہ ما یو پیرا دو دے ترای وکلا می داو چھو بیا ہن سات روس روپیا زغ مشکو نو چت نشو جی جی او وس را لم لک سات کی کی یلا موضوع می دیرا خوا ہشو نہ میل مارن دیرا خوا ہشو نہ پگی رکھے بل زان ای وقت بالا را گرے جی جی بالکل بالکل او د دې مې ما شومان په وجه باندې د دې والي دې تم سلوت کوم چې داسې خطر رغيبه او خا تربیته او خان انداز او کنه دا ټو ګریډ دا دیو تم ورکو د دیو والي دیو تم ورکو مجي جی بالکل چپل اولاد ل جی داسې تربیت ورکی او داسې چې کمدنو اسلامي سبق شو یا سکولونو شو یا یو خل لار ورته خینو ډیر بخی لګدا زمنګ لپاره هم خدای دغه لپاره هم خدای دنیا لپاره هم خدای ګوند لپاره عبرت دی جی دغه لپاره خو خدای دغه لپاره خو په کار دی زمنګ لپاره دا زمنګ عبرت دی زمنګ لپاره سبق دی ګنه جی جی بالکل او میں بہت تم سلام پیش کو جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام او زمان بھائی تاسو تم سپنا خورے تم او کالران دیر ز خورے گزر کار کو وعلیکم السلام چا وقت دائم شو دانو نو نے موضوع دیر بھی انتہا کو ہشوا دیر مہربانی خوشحال ہوں سے دیر وجہ میں کار ہو کو تو مگر تدا پاس کو بچے نہ چا والی دین جن دیو کہیو کا دوارے او مو کو یہ اہم شخصیت ہے دنیا کی گانا جی جی او نبی علیہ السلام یو صحابی راغه د یمن نو ویل چې د مور څو نه حق ده چې د یمن د پشاکه مو سعودي عرب ته راوړل شو مو دلته به حج عمره او طواف او دار ته کوه کما پیدا کم ویل دی ویل چې حق هم نشي ادا کولای کنه جی بالکل بالکل نو تاسو څو څو ته چې را نبی علیہ السلام وایي چې ته دی ویل چې حق ادا نه شي کولای نو په دې لپاره دا دا خبره ډیر غټ او دغه وزن لري جی بالکل جی بالکل بالکل او بد قسمت زمو کا دار زبر تاسو دا وایو چې ما تحریک ازادي شله پاکستان دا کوم تحریک دی پدې کې واقعیا ما کتلی دا چې کوم غیر مرزب خلک دی پاغي کې او کوم خلک چې غیر مرزب دی دا غي نو بچا دا فرمان دی دا فرمانبردار دی دا الله په کاته کې فرمانبردار دی جی او چې کوم مسلمان دی دا د مور خپل نه فرمان دی دا الله په کاته کې نه فرمان دی دا دې رحیم جرم دی جی بالکل او زمون جا په دې معاشره کې ډیره بدقسمتی ده زمان به زمون د کوم نفر یو کله د زاغې تعالی ما یو والد والد او هغه بیا و سره خپاو غره جی نو ما غته ویل ما به را به دي چې هغه چې دا زه دې ما کنه زمان به چې دا غې زوی دون سره چې هغه په غلاره کې چې ټول را کړو دې دا ما ور غاړې ورک ما مور زمانه غلطي وشو ها او ته دې شاو که چې ترا جلا بس کړه زه مو ما په خو بس ما غلطي وکړه چې تاسو مې دا خبره وکړه دون دا غې زوی دون سره ویګنه جی نو دا دی دی غت احتیاط په کار دی زه ټول ملګری ته دا وایم چې د والدینو غت احترام کوو یو داغي قامو عمر چې څونه دي نو هغه هم زمو په والدینو کې راځي داغي هم احترام کوو یو اساتې زمو احترام کوو یو خر واه هم یو مقام دی یو حیثیت دی داغي هم کوو د علما کرام کوو خو خاص کر د والدینو کوي او زبا استاد ډیر شکریا ادا کوم چې دا چا غوړي دی زه مې په پاتہ کې یو پیر داغي خبر دا او ټول ته خلاص او آیات الکرسی او نو چې کما دعاګانې مسو هغه یې په تعالی دا چا دا وسنه کې په میاش کې دیو پیر ور دي چې دا یې وسنه کې په دې کار کې خو دې یو پیر نه دی خو کوم توجه کوي ته دعا کوي کې شنو پټي دې بیت کوي جی بیر نو خپل باندې چا حق نه دی دا کړم په دې مر باندې په بکا دا چې دا شو دې لپاره ډیر عزیز دی قران تر حواله ورکړل ابن کثیر کې دې حواله د مخ پلا د په حق ور کړی شو دې کنه جی جی بالکل به نو دا پیر هم ډیر اخیرا نه رسو دا پیر کې دا به تاسو دا کار نه دا مې وکړ نه ډیر مهرباني تاسو هم ډیر مستحق دې د ښه پروګرامونو په دې چا کوم ملګری هغه کې شفاعت کړو دا ولی شه مبارک جی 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 نو چې خاطر شې نو بیا په هغه باندې یو پروګرام وکړي ان شاء الله نو دا د دې مشرانو د حقیقت هم خلکو ته معلوم شي دا څو چې معلوم شي بالکل دا خلک په کوم طرف باندې کوي جی بالکل جی بالکل بالکل او تاسو هم دا خواش کوم چې را پای باندې باندې پروګرامونه وکړي په اخلاق باندې وکړي په حیا باندې وکړي په تقوا باندې وکړي په عمل باندې وکړي ډیر مننه لاله بس د تاسو نه ډیر مننه موږ سره د ټیم کمی دا ان شاء الله دغه شان
سره اوسېږي او موږ به کوشش کوو چې موږ به همدغه شان دي پرونی پروګرامونه کوو دا زمونږ ډېر چې کوم دي نو مطلب همیشه به کال کوي نو اکبر بھائی لکه روزه کې نن ته کې کوو دا نه ته وای نه الحمدلله ډېر ریلیکس ما شاء الله ریلیکس یا یا الحمدلله موږ او دا چې خپل کوټ راغلی نن خو زموږ نن خو ډېر خوشاله محسوس کوو خبر موریا دی او بالکل باہر ناستی کپڑوں نا اگر کمرہ ہونے سانا جو کڑے پکی ناستی آ کبھی ڈیوان ما کتل دی لکہ زدا مو خبر ہے بالکل نشم برداشت کولی نہ نہیں پکا بیک پکار دے خبر مور پلار قدا خلا جا مور پلار کر پسانو کتل چیو د اس پنی زور بکس او سراغ په خوانه د کور نه بیگا استلی او باہر بداسی کمرہ جو کڑے د خیمه او پکی بناسی چې اکثر کسان ته نه پختنه کې یا انټرویو اخلي نو هغه وی چې د بچی مون سره داسې کار کړی دی یای د خزی په سر کړی او یای د زمکو په سر یای د پیسو د خاطر نو هغه خپل مور د کور ایستلی نو بعد چې خپل کورونو کې تاسو ټول وای په شریک وای چې کم د چا وایف په کور کې موجودی دا زما سره کې دن نه در پروتي خبره خبره سره ما بستو کې اوخ کې راشي نو بس کا کرن ته دا و کې نور مو بیا وکنه خو دې رسول تا و رسول دې نو تر دې نه راځي چې ګورم دا نه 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 ایموشنل ست سره جی زمان بھائی نو د پاکستان او د کوټه روزه خطا ته په خپل پته جنت کې موسم هم ډېر خپلې خېستي او دلته کوم الله شکر دې سخت کال ډېر زبردست موسم دی په اماراتو کې الحمدلله روزه ختیری او په کلی کې په مازیګر کې چړې په دې روزه ما دي ګناس دي نو ډېر خون کوي کنه ما په خیال صاحب چې په کوټه کې یا په پیښور کې یا په خپل وطن کې ناس نه سوې دا غزي خون بیا بل بل شان دي کنه دا غزي خون خو جلا د زمان سره کنه او دلته بیا داس په دې ملک د کار له حساب د ډیپټی له حساب دلته سید او ما ته دلته ډیر مثال مزر راکې د بل کې روزه نه مثال کومنګ تاسو ګورو په روزه کې په خاصه توګه دلته کې ارزانی راشي ریټونه کم شي سہولتونه راشي د دې چې کوم مشران دي حکومتونه دي زمنګ په وطن کې کتا سو کتلې نو حالت کې د روزي په میاش باندې چې کم نه نو مهنګا نه شي وی روزګار لو ټماټر کم ګران ارس ګران سي ټماټر نه خارس ګران سي خارس کم سي کم شي ارزان حالت د غریب سړي یعنی کم غریب خلک سي دي دغه تر وسط خبره تیرې هغه نشه کول دا شي جی بالکل دلته بیا داس نه دلته ارس سہولت او تر ارس ارس عايشت دلته بس خو دې دې چې څنګه حکومت دلته کې شانتي دی کنه دا ملک په ترقې روان دی په دې کې د حکومتونو مهم لاسي بیا د عوامو لاسي کنه چې ستا حکومت ټیکي کنه چې ستا د مین کرسي ټیکي کنه نو ستا بهر سټی کی نو خو چې د مین کرسي دي چې دا هغه ټیک نه خبر نه غاښه ایت نو زمونږ چې کوم په کوم په غړ غړ چوکو ناشتي نو په خپل داسې دي نو موږ به عوام بسو عوام بسو چې کله ټول اول هغه صحیح شو بیا به عوام صحیح شي بیا به نغلا کیږي نه به چې کوم نه قتل عام کیږي کچا ته تاسو ګورئ نه بے ګناه قتل نه کیږي همیشه او ډیر شي وی دي کنه نو خدای دې زموږ د ملک چې کوم دا آباد لګي چا په دعاګانو باندې کنه په خدای کنه دا کم دغه چې کیږي کنه ناجیز دي کیږي کنه نو زم چې دا په ټوله دنیا کې په یوځای کې نه کیږي یو ځای نه کیږي خو بهر بیا هم د چا دعاګانې دي او خخ خلق گشته چې دا ملک آباد دي کنه چې دا حال به نو زم چې په خو به موږ تلو برابر شو مسعود خان ورته چې مسعود خان ورو ماشاء الله د دې مبارک مډې خبرې کرکټ مبارک د روزي پاک له ماشاء الله پروژه کې کرکټ ډیر زیات کیږي کنه نو دا تاسو سم مصرفیات د روز جماعت نه اول خو سال ډیټ د لاشي به ما خام روزه دا غینه بس تاسو نن سبا سم مصرفیات دي مصرفیات زمام بای دای شپې هغه کنه شپې ټایم هم اصل کې کوم چې مو یانګسټر یو خاص کر کرکټاران یو آش په امدا خوشالي کې چلو نا افټر تراوی اوس مو کرکټ ټایم نو کرکټ ډیر ایونت شروع دي دوبای کې زای پزای لګیا او بس مو مغذی سو شرکت کو کرکټ کې ها نو مون تم وای کنه چې مونږ پکې لک منډي و مونږ بس ور کې ډې ټایم نا وبس تایو کرکټ سره او خاص کر بس رمضان کې صرف شپې مې چونه یم ولا نایټ ولا نو ریز ډېر خورېږي ریز خورېږي نو همیشه نایټ مې چونه کوم اجمان د ځای کې تاسو دغه نو همیشه اجمان اور ملکوین خو پہلا و اخو بنشو اجمان کوم گراوند نو عام بنشو اوس گراسی گراوند مې ټول مې چونه وی نو زیاتر مغا اوس مغدی گیم کوم او روزمات کی شین پخپل جوڑا ہوئی کنا باہر نہ راوا کوئی نا بس ش مولا کسان دی کم چی مرگری دی بس سار چا منے کار ڈیوائیڈ دی تبو دا تاسو ببرہ کی س کار ڈیوائیڈ تاسو کولے شی زمان بھائی جو اصل کی کوکنگ مدر سپیشلسٹ ہم چی شی خاص
چیشه پخوانی دو خپل پخوانی لگه زمان برنگی آه بس مو یو کتگری گوانی نو کوشش ما داری چه خشه پوخ کو خپل مرگرو تا خپل اندیوالانو تا بس آب برابر کو اکبر باید نلتا بس کو اکبر باید تاسو سکوال شئی لگا مطلب دا کوئی چی کم خوراکونه دی دمون دا مالا ناصر سے دمونگ دا غزه خوشش دی آقا خومنگ والا غر کی گرو چی کل گورو بس دا پغرغر پیسان بای دا غری غری چکم دنو یوزی تا بزی بزی خوراکو نی نو لالا دیسی ما کولا که کنه نو تا تاو چیز تاسو خو حال تا که دمبوخی خو تاسو پا خبال اسی جوڑا ولی شه نو خبال من دلتا لکه سنگ سی مسود بایو ویل مسود صاحب ویلی سی یعنی زا کوکین کام زم بس دا غیم اندوالان لپار خزمت کوا بس سی سات سی آقا پا خواد او چاله سی نو ورزی لکه نو اگوی زم دا برتنی دے سوچ دے دے پخپلہ تیارے کے السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ زمان بھائی پخیر آگلے محمد زبین بھائی دومان مسکت بھائی وعلیکم السلام سنگا روان دے طبیعتنا خدی میں پل خلے خلے گرم دے او ما تک مناسب نلگی ولی نلگی خبر دوران کے دے انٹرکشن کن کو زمان زلقوال اس دم پا دے ٹاپک کے پا دے خبرو کے لگ شرکتو کم لالا مونگا خوش آلی گو چتا سرازے او مونگ سر خبری کے او پا دے محفل کی او دے مسکت امان نبیرازائی بالکل دا خوز مونگ خپل چینل دے خپل کور دے نو چی مونگ شرکتو نو گرو دیرن امگردیا میں اسو سو خودشتا نو مونگ سرنن دے خیستا ملمانن دی اور زو سبنا خوتا سو گو رہے نو بس نور خبری بتا سو بخپل اگوائی ملمانو تم زر دیر دیر حر کلے وے ما دیر دیر سلامونا دا رمضان مبارکی دی دے خول کل گلونو تا دا سرنن دے شروعات دا غیر شو او تاسو خاقل وے پسوالونو باندے ناو کنا دی مشکل سوالونے ہم ناو کرے تاسو شوئی میں کتو پروگرام او کنا ما دو شروع میں بناستے بتا ہی خو دم را کیوٹ کیوٹ سوالونا بتا سو کون تی دازو ہے یاد و خطا کلا بس ماوی اسم رو جدا چی دا سوالونا شن بیو تا ٹنگ شا یا پا گلاوی تاسو سو رونا و خوین دی یوری کتا او دے پا کیا غدا گلاس قصہ ہو کوئی سالو گلاس اپراتی دی نو بچاس کلی دی خانو سب زمان دو تقصیدر گرم پا بریک تو بیاو جواب تر کوئی خانو سب ہوئی تاسو جی نن زمانگ موضوع دا مور بلکل دا خو دا سے خلی تاپک دی او مور بارک خو سمرم چووائی نو کم دی او دا مور پشان حسپی نا پیدا کی گی و نا با پیدا شی بلکل او مور بیا بیا نا پیدا کی گی مور موری بارحال با دی باند دیر ویناو کنو کم دا حدیث شریف دی جنت و تحت اقدام الامهات جنت چکم دی نا دا مور دا قدمونو لانده دی بیشک انو دغه بوه ما او بس د چا مین دی وفات شوی هغه د خدای جن جنت ته څنګه چې متولا به وي هغه د خدای جنتونو کې درجات بلند کی او چې جمع دی هغه ته دا موقع ده چې هغه د خدمتو کې د میندو بالکل جی بالکل بالکل او ډیر د مجبورانه بناستی سرور کالا سپنا خان شو دغه شان نور کسان به سپک پک کالا کنه دا خو د دې د پاره یو چانس ته ګولن چې لږ شو دا هغه په قدمونو کې کی نو جنت وګتی بالکل جی بالکل خو دار چې خپل مجبورای الله پاک دې ټول وخت توفیق ورکړي د دې برګ میاشتې په خاطر او بس چې څوک د غي د کور به کور الله دې په خپل کور کې دا جنتونو ټول وګتی او زپا تاسو دې دغه چینل ته ډیر زیات خوشحالی کو منگا دیر مزیدار پروگرامونی زمرد بھائی دیر لوی احسان دیستا سو دا طول پا منگا دیر دونا خواب پروگرامونی رو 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 مرشالہ اسی آباد اسی دادا سو میرے دار کتون کو خبر رو رو داغی چکم دی داغی کمنٹس داغی خولے خولے قیمتی خبر داغی نمستفید کی ور سرا ور سرا دیر میرے بھائی رو جماعت تیاریم کو کل اپروٹ چارٹ جوڑو مان تب کمنٹ اپنے خاخات جوڑائی لگا اپروٹ چارٹ جوڑائی دا زما ډیوټي دا پروټ کار وکوم نور په کورې می کورې د دروندار کار دی ته تیارې وکړه زمونږ ټیم کم دی موږ هغه طرف ته ځو ځه ځه ثانک یو ډیر مننه ډیر مننه خاد اوسې آباد اوسې قدم نو کوتون کوزو وړو کې شانتي دمې ته چرته زې مو موږ سره ویلکم بیک یو زلی بیا ویم تاسو تار کلی ار اخلاص پروگرام تاسو گوری مرحبا رمضان دا دوبی سنٹر نا نیخ بنیگا پا خیبر مڈلیس باندی شارٹ بریکو بریک نا واپس رالو زکر چیزمون دا پروگرام وخم پای تروان دے لک پا شیبو شیبو ٹیم کمی گی مونگ سا ملمانو مدیر خولی خیستو مشران کشران دیر زیاد خون دیو گو دیر زیاد مزایو کڑا ولی مونگا اس انتظار دی چی دا تاسو نا خو مونگا چی کم دنو ناتو نا واری دا مسعود بھائی اور اکبر بھائی دا دی دوارو گولانو نا خم واری دا
خو زمو سره چې کوم دا بلا جڑا والا ګولاله ناست نه مطلب میدارې چې سپنه ناست دا خپنه شي نو د دینه بمنګ نه نات شریف اورو کنه ځکه نو تاسو نه ډیر زیاته مننه کوم اکبر بھائی موږ سره د ټیم کمی ده او وخت چې کوم دی بالکل کم دی نو که تاسو اخیری کې څه پیغام لرئ نو بالکل تاسو اخیری ته موږ دا پیغام لرو چې د مور پلا عزت احترام وکړي جی باید دا و خبره مونږ نه شي نه دا ټول دنیا ته دا پیغام وایم نن هر سړی ما په دې ورلد دی ما ګوري ګوري زه دا هر سړی دا خواست کوم چې د خدای لپاره د مور پلا عزت گوری لائیو نیخ پنیغا چیتا مو پروگرام دے زویم کنا چی مور پلار نیمل بدل نشتا نو ہمیشہ جوان کے کتس مور پلار حیاتی کوشش کوئی مور پلار رسپیکٹ کوئی اس را مینا کوي ویله دا مور پلار یو ځل چې کله ژوند نه لاشي بینه باد دا مول توفا ده دا نه ملاوي کی نو دی بر یو شعر بویا مور بره کې اردو کې شعر ده چې هر دل میں ارما زندہ ہے دولت سے انسان زندہ ہے اس شعر میں دولت مند وہی ہے جس کی اب تک ماں زندہ ہے ڈیر خا تھینک یو جی ڈیرا مننا ویلکم او دا فرستانا او دا سمیرا دا تاسو ڈیرا مننا او بیا بتا سورا غواړو بیا برا غواړو اخیری کی سوای زه صرف دا ویل غواړم چې سپنا انټی تاسو پلیز ما جاړی او روزه لپاره زمان انکل زه به تاسو ته خپل کور نه سب هم په خوم تاسو ته ضرور لې لوف یو او بس ډیره مننه جی ثانک یو ډیره مننه ماته مایک راکا او دتان ډیره مننه اور قدرمند کتن کو سبنا جانے تب دا مائک چکم دے خپل دل تک بجے نسلے او دی وقت چکم من سرا چکم دے تاس تو خپل پتر قدرمند کتن کو چ اختر روان دے او دی سرا سر چتا سو خپل پیسے پاکستان تک لے گل واڑے نو ایم سی بی چکم دے نو تیز رفتار برق رفتار یو ډیر تیز ترین لاڑ دا ایم سی بی مسلم کمرشل بینک بای تاسو کولای شي تاسو خپل پیسې په قانوني توګه په خصوصي توګه پاکستان ته واستوي او په پاکستان کې 1400 په ایم سی بی رفتار چې کوم بینک دی تاسو ته خپل پته ده چې هغه ستاسو چې کومې پیسې دي هغه په ټیم رسې یو خو ریډ ټیک ته بل په پاکستان کې 1400 برانچونه چې کوم دي نو هغه لري د تاسو پیسې چې کومې دي تاسو کله لیگل غواړی په قانوني توګه نو تاسو د ایم سی بی په لار باندې لیگل شي ٹھیک شو اور پاکستان کے پا ہر خار کے ددی برانچ تے 1400 برانچ سے لری نو تاسو باید کولای شئ چې مسلم کمرشل بینک دا پاکستان ډیر خ بینک کاری دا پاکستان ډیر خ چې کم دن ددی او ډیر خ دغه دے چې استاد او په خاصه توګه تاسو په دې کې تاسو کپا اماراتو کې ناشته یک په خلیج ملکونو کې هر چرته چې بارونی ایواد کې ناشته نو تاسو کولای شئ چې تاسو د دې زنه روشن ډیجیټل اکاونټ چره هغه هم تاسو په دې کې اوپن کولای شئ کولا اولای شئ د دې دغه فائدې دي تاسو ټول ته نو دا وړو کې شان دې پیغام دې تاسو د بارا قدرمندو تاسو ډیره بنانه د تاسو نه ډیره مننه قدرمندو کتون کو د تاسو نه ډیره زیاته مننه کو خادو سي آباد سي او خوشاله سي زموږ موضوع چې کوم د مور و د مور قدر وکي د مور خاطر وکي مور په دنیا کې چرته نه پیدا کیږي د مور د خپل لاندې جنت ته قدرمندو کتونکو پروگرام پتا سو کتلې امید لرم تمل لرم چې دین پتا سو خوند اغستې کله پروگرام کې رانه څه غلطی شي پتا سو خنه لګي ډېر بخنه بکوي ځکه چې انسانانی او غلطی زمونه کېدې شي اومدا شان د ټرانسمیشن بد روزي دختره پورې ان شاء الله ډیلی رواني زمونږ او تاسو د نورو ملګرو سره د تاسو نه ډېر زیات مننه کوم د خپل ملګري سپنا د دین به نات هم او د تاسو نه ډېر زیات مننه کوم د خپل ټول ټیم نه ډېر زیات مننه کوم د خپل مشرانو نه ډېر زیات مننه کوم ما ترا کې اجازه د سپنا نو په خيري کې یو خپل شانتي خسته شانتي نات او د نات نه بخوند اخلو خپل ځان خیال ساتي په ډیرو دعاګانو کې موږ ساتي د الله په امان او نات تبزو جی شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ
والے شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ نقشِ خیالی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ شاہِ مدینہ چاہا کہ محفل سجائی